لبيك يا رمضان لبيك يا رمضان لبيك يا رمضان لبيك يا رمضان لبيك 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 يا رمضان لبيك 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 يا رمضان. الحمد لوليه والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنظم والعظم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا جلد بلد ولد جسد رص وجز ونز وعظم له ولا جذب وصف عيب تاب بيت خصم له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا مناظر له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو يتبرك بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم وحسين وحسين وجميل وصغير وكبير فعليه الخسران والوبال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا مؤيدنا مخدومنا منظومنا معصومنا مقصومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأتقانا وأزهدنا وأرفقنا وأنورنا وأخضرنا وأكبرنا أحمر أنور أجدر أطفل أوسق أنور أجمل أكمل له ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هذه سبيلنا رونق جدراننا هو عدوة نظمة قدوة رتبة أسوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى جزاك الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان سٹی لبیک یا رمضان کے منگا پپخ سٹوڈیوز کے تستا ہر کلے وایو نن پ اسلامی جمہوریہ پاکستان او پنڑے کی دا رمضان المبارک درشتما رزدا او نن درشتما روزہ دا کرن کتن کو دا بیگا نوالے تر اس پوری دا زمنگا دا اسلامی روایات پہ حوالہ باندھی 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں او 29ویں یعنی تاک رات دا اغی عمل پا آخری اشرہ کی شروع شوی دی آغا کامونا گرانو کتون کو اغی ہمیشہ ترقی کردی دا چھ دا اغی بالخصوص
هغه خلک چې هغه په سرکاري ذمہواریانو کې او بیا هغه خلک چې هغه د لا انفورسمنت یا د امن او امان ذمہواری هغه چې خپل کار ته کار وایي نو هغه ملکونه او هغه خلک په سکون باندې نن په خصوصي توګه باندې زمونږ پروګرام کې زمونږ د فورسز په حواله باندې اسپیشلی یو ډیډیکیشن ورکو او هغه سپایانو ته هغه ظلمو ته چې هغه تعلق پولیس فورس سره دي زمونږ سټوډیو کې تاسو ګوري زمونږ ټرافیک وارډنز چې د سهارنه تر ماښامه پورې په سورنور کې تاسو ته په روډ باندې ولاړي یو نارمل سپای هغه ته ټریبیوټ دغه شان زمونږ یو عام سپای ستاسو مخامخ ولاړ دي د سهارنه تر ماښامه پورې د ماښام نه تر سهاره پورې هغه هم ځان له یو نارمل دغه شان زمونږ زنانه پالیټیشنز جنرل کونسلر چې په وړو کوډو کې لیول باندې زمونږ دلته کې دا تقریبا لس دولس زنانه ناستې دي چې دا څوک پېژني نه خو دوی هم په دې حواله باندې چې مونږ د یونین کونسل په لیول باندې د ویلیج کونسل په لیول باندې د جنرل کونسل په لیول باندې د خپلې خاورې لپاره څوک بیا مونږ دې پروګرام کې مهاراستو ملته مخامخ د جنۍ ناسته وه سادیه ما چې ته څه کوي چې زه پروګرام ته راغلی مه راځه نن تم پکې مونږ سره ودرېږه ځکه چې خیبر ټي وي ته هم د کلنډر اونډرې ضرورت دی دغه شان زمونږ بله ملګري نیلم حسن هغه مونږ سره ده خبره صرف بنیادي هغه ده چې مونږ دا غواړو چې خیبر ټلویزیون چې کله مونږ فیملی چینل وایو نو مونږ هسې فیملی چینل نه وایو اٹس ا فیملی چینل په ټوله دنیا کې ګرانو کتونکو کچرې لبیک یا رمضان یا دی رمضان ته زمونږ دا نوم زمونږ مشر مسٹر کامران حامد دی آنریبل مشر آف د سی ای او هغه ورکړی دی نا په دې حواله باندې چې تاسو کینی او دا پېشمني دا روژه ماتې دا وختونه دا روژه د خپل فیملی سره پلار مور سره رڼو خویندو سره داسې ظلمو سره یو ځای ومانځئ د دې نه علاوه ګرانو کتونکو یو بله خبره تاسو ته پته چې خیبر ټلویزیون نه صرف خیبر خیبر نیوز کې ټو پښتو ون په دې حواله باندې چې سلور پریمیم چینل انټرنیشنل چینل تاسو مخامخ دي د نه علاوه زمونږ دوه پبلیکیشنز دي کې ټو اخبار خیبر او درې اوس ماشاءالله زمونږ ویب چینل اولریډی تاسو زمونږ چینل کته د موسیقي په حواله باندې ویب چینل دنیا ویب طرف ته روانه ده بیا به دا کیبل تارونه ده به ختم یار سړی به خپل موبایل ده به ګوري سو شړنګ زمونږ ویب باندې چینل روانو دی نه علاوه زمونږ دویم جون چینل چې کوم دی هغه زمونږ باقاعده ستاسو مخامخ خو د یکم رمضان یعنی د 7 جون فرسٹ روزه چې کله وه نو مونږ د خپل فرسٹ ایور پاکستانی اسلامک ډیجیټل ویب چینل مونږ د هغه افتتاح وکړو ماشاءالله 24 غنټې د هغه نشریات د اسلامي په هغه باندې روان دي دا هر څه مونږ سره وګرنو کتونکو هر څه خیبر ټلویزیون ولې په وګه باندې دومره لوی بوج اخیستې دی او خامخا خیبر ټلویزیون ولې دا غواړي چې د پښتنو دی یو سافټ امیج ټولې دنیا ته ورسي او بالخصوص د روژې په دې مبارک ورځو کې خو مونږ ډېر ډېر دا غواړو چې مونږ ری چاته لاس نه نیسو بلکې زمونږ د لاس نه دي خلکو ته فائدہ ورسي زمونږ یو بل نه هم وینګ چې کوم دی دیٹ از سوشل اینڈ ویلفیئر انیشیټیو یعنی ساوی دا ګرانو کتونکو زمونږ هغه پلیټ فارم دی چې دا هغه زینه مونږه په خپل لاسو باندې ستاسو هغه پیسې ستاسو هغه کنټریبیوشن ستاسو هغه سیزونه ټول خلکو ته رسو چې هغه واقعي ضرورتمند دي دا وخت تاسو په سکرین باندې ګرانو کتونکو چې کوم ماشومان ګوري مونږه تاسو خو ډیر زیات بختوري چې اوس بدل تکي اونې وجې بشي فارم به کور ته لړ شو خپل بچو سره بکینو خو دا دومره سیزونه پخکړي چې ما ته ښکاري پای کې لسمه یې سم مونږه ونخرو ټول خو دې خو پراتي خو دا زه د زړه نه ویم چې هغه وخت تاسو وګورئ چې په کم کور کې روزانه روزې ماخم په کم کور کې چې تر تو تو ورځو پورې دا سیزونه نه ملاوي دا کم ماشومان چې داسې ناشته زمونږ اپیل د هغه خلکو د پاره دی تاسو راشي په سالمه روزه کې خیبر ټلویزیون تاسو موږ خبري خبر باندې ګوري پس کین باندې ګوري مسلسل تاسو فوټیج ګوري تاسو پیکیجز ګوري تاسو نیوز ګوري چې موږ مسلسل د فوډ پیکیجز او د سیزونه اختر را روان دي د اختر عيد گیفت عيد پیکیجز امپرز دا موږ ټول دنیا تاسو پیسې دي دین علاوه چې لوی اختر راځي تاسو خلک کورونو کې دلته سټیشن ترشي په خورته دلته موږ قربانې کوو هغه غوخه خلکو کې تقسیم کیږي دا زموږ پیسې نه تاسو پیسې دي دغه شان زمونږ سنټرز کار کوي زمونږ ایجوکیشنل سنټرز کار کوي زمونږ ایجوکیشنل سنټرز کار کوي زمونږ هیلث سنټرز کار کوي هغه تاسو په پیسو باندې چلیږي دغه شان کالو سرګرانو کتونکو تاسو ویب اوچت کوي ویب سایټ ته لاړ شئ تاسو په ډیلی موشن باندې په ګوګل باندې په یوټیوب باندې وګورئ ولیکئ ایس اے ڈبلیو آئی ساوی دا چې تاسو کله ساوی وړي کې تاسو ته کلیئر کټ ښکاره شي چې خیبر ټلویزیون څه کنټریبیوټ کړي خیبر ټلویزیون څه کوي دا ستاسو هغه پیسې را روانه ده مونږ کوشش دا کوو چې دا تاسو اوس دې ورځو کې ولې مونږ بار بار اپیل کوو هر سړی دا غواړي چې زکات او دا پیسې او سیزونه او د لوګې نه سیوا او زیات او منډه تړه خلکو ته پیسې ورکوي دا غي بنیادی وجه هم دا ده چې چونکی دا د ثوابونو ورځي دی خاص کړه دا ورځي چې کړه تعالی په خپل حساب باندې روزه زما ده زه به دا غي تاسو له بدله در کوم چې بیا خدای دې له بدله در کوي ته خپل حساب باندې 4 روپے ورکو تر هغه الله تعالی په لکونو باندې درکې
چونکی منگ بلی وردایو چې موږ د داخ کاری چې بځی دا شل کار زمنګ ژوند دی چې موږ مړشو نغې نه پسې سم نشته نو موږ د اغه سیز یقین زمنګ نشته چې د دې نه پسوم یو ژوند شته او چونکی موږ لیدل نه دینو شی ګډ پړدی په دې وجه باندې دا زمنګ پیل دا ځان د پاره موږ نه کړو ما خو جمشید خان خو خپل غټ کور کې اوسېږي خو خښته موټر کې کینی یو کستی مخ کې یو کستی رستی جیب د پیسو ډک ته زما سره کار دی خو نو دا د چینل بنگ باندې کاز دی دا د چینل مقصد دی د خیبر ټلویزیون مقصد پیسې ګټل نه دی د خیبر ټلویزیون مقصد صرف او صرف هغه خلکو ته ځان رسول دی د خلکو سترګې کولول دی زینونه کولول دی چې دا زمونږ د نارت لږ ته دا په ترکۍ باندې چې زمونږ خلک کامیاب ناستی زمونږ خلک خوشحاله ناستی زمونږ خلک په پیسې جامه ډوډۍ باندې پټ ناستی چې چاته داسې نه دا د خیبر ټلویزیون او د دې چینلز کاز دی د مقصد دی او دې مقصد د فارې چکم دی نو موږ جګړه کوو په دې جګړه کې تاسو موږ سره یې دنیا موږ سره ده سیده سیده لړ شي سبای بلرزی بلرزی سار مخه په ټوله دنیا کې د ای بی ٹی چینلز اکاؤنٹ د ساوی اکاؤنٹ تاسو مخه مخ ته په خپل لاس اکاؤنٹ کې پیسې جمع کوي خپل رسید ځان سره والی ځان سره کیدی بیا کراس چیک کوي ما دا پیسې ورکړې وي دی بینک کې جمع کړې وي د دې استعمال کم ځای شوی دی دا موږ خپل ذمہواری تاسو له درکړې ده هر ځای کې د یو ښکلی طریقې کار موجود دی غوښتا تاسو لپاره دی وړاندې څه خبرې مې وکړې ځکه نه ولاړې تل کی مایک پسو کړې هغه لبل برتي کوم شکر دی څنګه لږی تاسو په خیر علی جوړ تکړه خوشاله څنګه خیو جی روزا څنګه تیریږي نور کې ټیټ نور کې روزا څنګه تیریږي شکر الحمدلله جی جذبه چې وینو روزی قسم نه وای ها او ز سپیشلی د خپل چیف ټرافیک وارډن سایډ نه تاسو شکریا ده کوم چې تاسو سر دومره احساس ته چې تاسو زومګه د سټپس چې کم نه زوم ډیوټي اپریشیټ کوي دا زوم ډیوټي ده خو مورالټی سره موږ کو او بیا تاسو سره دا احساس ته چې تاسو ته احساس ته چې دی ډیوټي کې نور کې ولاړوي نو زه ډیر زیات شکر گزار یم خپل ټول ټریفک سټاف دا رخنا او چیف ټریفک وارډن سایډ نه تاسو ته ډیر زیات شکریا ویم تاسو ټول شکریا ډیر مننه مانی ال ویلکم خان جی مستر عبد الله خان عبد الله ماشاء الله ته خو ولاړې مطلب سر نه تر مخام او د مخام نه تر ساره ته خو ینګ زوانی ته به چې دی خوب زور کړی هغه ټیم بیا څنګه چلی دا دې زمون ډیوټي دا او دا زمو فرض دی جی موږ مخکې خدمت کړی ان شاء الله بیا هم خدمت کوو دا عوامو جی عوام دوی ته پرتی کور کې ها ځان ته غړ غړ ته بلختونی خې ډډه دی والی ها پولیس واره یې به سو مې ها عوام د خپل جی خوب کې ان شاء الله موږ خدمت کوو موږ به وي خاص شپې ته روزي خیر دان واچا ولاس حبيبي څنګه چلے ته څنګه د هم بلا خدمتونه کې ټوله سر نه تر ما خامه ما خامه تر سر منډه تړې وي دا زموږ فرض دی چې وکړو ګرځي را ګرځي ها که خل کر سوې او بيبي ومنډي وای ما شاء الله راشه راشه ته سادیه بیگم دغه راشه دا دلته ګوډريګه تاسو ته خبرې کوم ښه ته خو ما دې مرونه را پاسولې کنه تاسو ته دوه خبرې کوم خو تاسو مخه مخه وای هغه ځکه وای یو بریک وای لوخه وای مخه مخه ګوره یو بریک بوالې یو بریک بوالې لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان شرط نه دیکھا تاسو زبردست دنیا ته پتہ نہیں تاسو ټولو روزہ دا ډیره مهرباني لبے کیا رمضان یو ځل تاسو ته بیا هر کله وایو ګرانو کتونکو یونیک یونیک همیشه کا ساتھ یونیک آگیات یونیک چا گیا یونیک په حوالہ باندې تاسو ته پتہ راځي پرونو موږ موټر سایکل ورکړی دی بل زمو موټر سایکل ورکړی دی نن کوشش پدا نن کو چې موټر سایکل کوشش ما وي دنیا په امید پړی شي لاغې نه پس ګرانو کتونکو زمونږ چا سپانسر چې کوم چاپیره تاسو ګوري دا ایسوسیټیډ دی خیبر سکرین سره د دې حوالے نه
حبیب کوکینګ اویل دا زمونږ مین سپانسر حبیب کوکینګ اویل ناتیا کمپټیشن کې هغه تاسو لپاره چې کوم دی هغه اسپیشلی یو موټر را لېږلې دی دین علاوه دوه موټر سایکل را لېږلې دي حبیب کوکینګ اویل کیو موبایل کیو موبایل کیو موبایل سپر سٹار موټر بائک بیک پارلر دیو کاسمیٹکس کشمیر بنسپتی نیسلے ملک پیک اینڈ کریم اورینٹ الیکٹرانکس اینڈ اپلائنسز امنگ دوبالا جامع شیری پیل الیکٹرانکس اینڈ امپلائنسز شوکت خانم کینسر ہاسپٹل ٹیلینور فریش لائف واٹر خیبر مسالہ جات سیزن کنولا حبیب کیچپ موبیلنگ جیز من پسند ہنڈی کوکنگ آئل ریڈ انار اسلام آباد گروپ آف کمپنیز رفان اسپرنگ لیو واٹر سن رائز مارکیٹنگ چکم تاسل روزانہ روز جمع تیرا لیگی جی ایف سی فین روزانہ تاسل پکی در کئی پیسیفک بناسپتی یونیک بائک یونیک بائک یونیک بائک کپ شپ کپ شپ زارا سافٹ زارا سافٹ اختر روان دے زارا سافٹ ٹولے پیزا ستاسل پارا دے وائٹ روز اونن ان پرٹیکولر وی ویلکم شما بناسپتی شما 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 بنسپتی ہاں بولے دل کی بولیاں شما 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 کی ریشو سلوٹی میں مالم رو لے گی ہاں نیلم تا پتیر لکسا تبصرہ نکڑا بالکل سبزی اور برابر کم آگے نہ لیٹ کی گی کم ضعیف تاری تیارو ما صبر وکړه اخو تا من پسند ته بلیګم جی د دې بیبین لګته پوس کو کنه چې دا کدا کمې بلا دل تر وړې ده بالکل صحیح ده زه چې ټی وی ته غرنو کتون کورا له مزمن د مېلمانو راشي مونږ ټول ته په خیر علی په خیر داسې موګه تا کنه داسې سپینه جنې پکې ناستا و ولګه ته خو ضرورت نه سیوا سپینه ها داسې پکې شانتي تا سوچ کړو چې ته کې چې زبر راشه ما داسې ټرانسمیشن کې به یک دم ودرې کوم مایک خبرې کوم دا زما فرست ټایم دی کوم یو پروګرام تر راغلی ما سره جون کې خبرې خونه وکړې کنه نه نه دلته کې راغلی وی ها فرست ټایم راغلی سلوي جسٹ ٹو سی شو ول چې زموږ جاب دا سه هکټیک وی چې هغه کې موږ سه انټرټینمنت انجویمنت نه کنا ټول بس لکه ویلفیر کارونه کو نو موږ یل چې زس سه انټرټینمنت انجویمنت ته ولاړ شي دا پروګرام ته ودا خو الله تعالی خمو کمل خدای خبر سر دې چا په مخ پاسې دی لوي د ګره کې د ډایرکټ ایڈمیشن درکو بالکل نو ایگزام مصروفیاتی او دا سلو دا تاسو سي اي دا تاسو وای دا سلر سي په سړو کې لګو ګرځي چې سوخ سوخ دا تخخ وخی هغه له دا ورکیږي جی روح حفظه دا تاسو ګرځي ماشوم نه مشټ کوي ماشوم نه دا وټ کوه دا ډیر څنګه ورکی او ګرځي دا سي په مرګرو کې چې سوخ سوخ تاسو وخی ورشي په مزه مزه شه دا لر سي پولیس ماما روح حفظه کینه بچي کینه کینه پاسای بس ونه یار سړی چې کوم سړی اوچت چې ولاس اوچت کنه بس هغه باندې وره ٹھیک شو زل کو خلکو ته دا خور غړو چې پولیس والے چې کوم دي کنه غ ډیر باغ باندې خپل سما ٹھیک شو جی او تاسو کینه تاسو کینه کینه ها بی بی راجا دا خو ستاسو ته درلې کنه دا خو ستاسو دی خو راشه ته ورشه په خپل طبيعت باندې دا ونیسه خپل طبيعت باندې ورشه او چې دا څوک دی خوخي به شکه یو پاکستاني خیر دی او چې دا څوک خوخي غیله ورکه ها شاباش برج پاور برج پاور برج پاور برج پاور دا برج پاور زمونږ ماشاءالله د بیٹرو یو شکل دی یو ډیر ښه شکل دی بالکل او چې شاپه کاریږي دا برج پاور او برج پاور او برج پاور دا برج پاور دی کینی د دې نه راواز زارا سافټ زارا سافټ زارا سافټ سیزن کنولا آئل دا بیبی له اوسه به مونږ ته مو پرېدا سیزن کنولا آئل دا بیبی له ورکه ٹھیک شو جی اوس راشي جی کله کله زمونږ ټیلینار ولا مونږ ته وزونه کوي یار وي تاسو کله کله خې خبرې کوي اول خدا ورو دا کیو موبایل ولا غسړی راغلی دی نیلم کنه راغلی او کیو موبایل ولا تر راغلی موبایل ډیر مضبوط او ډیر ارزان خ ډیزاین او خ معیار
Q1, Q2, Q موبایل د ټولو نه خو زبردست. کیو موبایل ټولو نه خو صحیح شو جی. راځی بی جی لګون تکي ګرانو کتونکو زمونږه ان پرټیکولر هغه ځوان کولی هغه خلق چې هغه راځي خیبر ټی وی سره ایسوسییټډ دی مونږه کوشش غیله دا کوشش دا غیله ګون تکي سره انکریجمنت وکي ٹھیک شو. بعضی خلک دي چې هغه پرایډ دی هغه داسې داسې کارونه کوي چې هغه زمونږه لپاره هم فخري او د خلکو هم لپاره فخري. مونږه مېلمه راغلی دی سید را جهان ملال. او جی سره د کتاب راځه سید را جهان ملال راځه هلال راځي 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 سید را جهان هلال هلال سید را جهان هلال تازه ما سره لګوري کی جی د څه څه تاسو لیکلي کتاب د خیره ماشاءاللہ رنا سید راج جہاں ہلال مصنف شر ماشاءاللہ پختنہ ماشاءاللہ پختنہ تو ڈیلو ٹریبیوٹ تے زندہ باد طریقت او شریعت لکوال سید راج جہاں ہلال دا پیر سید عبدالحکیم سیب دا والی جی نے دلتا مو خیو اے دا دے کمال کڑے دے دا پکاری دا خلق لگو گوری ٹھیک شوا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا دی چت کمال کڑے دے دا ما وزان سرک جی دا دے دا بابا میاں سید حسین رحمت اللہ علیہ جوان او ادبی اثار ماشاءاللہ یہاں دا منگو کتا روجی مبارک کا دی پشا باندے دا والے لسه دی دا ولی دم رخ خو کتابونه لیکی ما یک نزیونی سی یعنی جی بس منگا اصلی که پختونو دا پاروائی چی یرا سنگا چی ایوتی خیبر دا پختون آواز دی دا غسی منگا موائی چی یرا منگا خپل پختونو لا سنه سو اصلاحی او دینی سو داسه سو ورکو چی یرا دا غی دا پارا پیدا من ثابت شد صحیح دا دی بس سنگا دا منگا لکه ما وقتی میو خبر کولا منګه خیبر ټلویزیون هم کوشش دا کوي چې موږ وایي چې سافټ ټایم دنیا ته ورسي چې دا خلک هم ډېر بهادر قوم دی دا سویلایز دی دوی په خبره تر پوهېږي دوی د زنانو په عزت پوهېږي دوی د ظلمو په عزت احترام پوهېږي دا سیسونه دي کردار ادا کولی شي بالکل دي لکه دا خاصې موږ یو دغه چې یاره غیر قومونه چې دی نو موږ ورځي خو نه پښتون چې دی دا یو داسې قوم دی چې دا یعنی دوی په خپله چې دی هغه مبلغان او هغه دغه پیدا کړي دي چې هغه په دې لکه شکسپیر یا د نورو دې قومونو کې دونه د دې د پای خلک نشته دي پښتون یو داسې قوم دی چې دې ډېر اوچت تللی دی چې په هر دغه په هر ډګر کې چې دی نو دې تللی دی او د دې نو خپل د ژوند هغه کارونه چې دی نو سره انجام کړي دي. دا راته وایي صاحب دا کله راسي دا تاسو لیک سره غدي دا خو دې ډېر وخت شو د 1970 ماشاءالله ماشاءالله 70 نه لګي 55 کال او 50 کال شو خیره صحیح ده نو تسلی درکې ډم تسلی کوي نو نه جی بس خو تاسو ته جی خپته ده چې لا تاسو کو دا کو د سره پښتو سره غواړو شو شوق نه ساتي دا کدا د کتابو لیکا هغه بس دا غشي صحیح ده خو بیا مونږ وای چې دا سند سو دا خو ووشي بدلوي سو وخت بدا سره شي څوک نسل وګوري هغه کتاب براول یې نه بس دا کلوې خبره ده سو وخت بدا سره شي څوک نسل وګوري دا لیک ډیر کار دی ګرانو کتون دا ډیر زیات کار کوي ګوره د خپل ژوند چته 70 80 90 2010 سلويخ او بیا وسره دا جمع کا و اته سلويخ کاله نو دا یو ډیر لوی سیس ده کله کله پوره 50 کال یو سیس لور کول خوي کنه چې گوا زارا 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 سبت نه جوړ کی څنګه چې تاسو جمشید صاحب دا کوشش کوي کامران سے یو پلیٹ فارم جوړ کړی تاسو په وګو غته دیږي یا تاسو هغه مخ کې بوزه ته پښتون واد ګډ ګډ ته تاسو ورسو دا څه مونږ مو چې لیکای کی مونږ سو سنه سخت پلا غیسا پل فرض دی ډیوټي دا کنه چې لګه ډیر ډیوټي خو ورا چوکل کیږي کنه کی کو پلی سوا چې او چې تکړه کې صدر راکې او سر ته بالغ کړي او ساجي چیز ما خو روجا دا روجا خو بیا ستاره خلکو خو نه کار خو بروانی دنیا ډیر مهرباني حجان سیف تاسو رالي ډیر ډیر شکریہ ایا وړه وند کې ډالای وزمو غزان سره وسېږي دا بیک پارلر تاسو پر را لګلې دا او دې کې ډېر اعلی سیس دی ښه ډېر اعلی سیس دی دا بس هدف ته لا پوښ کې خیر خیریت ان شاء الله او دا یو کتاب تاسو مال راکړ پر دې ډېر مننه ډېر شکریا او لاس په میلو کو دې ور دې ډېر مننه ډېر شکریا بیک پارلر بیک پارلر بیک پارلر راځي جی هاني لمه جی راځه کنه
خپل اوقاتو ته راځه تم راځه میڈم سادیا میڈم ورزلتا کچن تا او کنا کچن نه یې مچ نه یې ته کچھ نه یې بالکل جی چې خوراک نه یې پولیس مار ما سره هم خبرې کو راځي جی من پسند من پسند زما یونیک موټر سایکل څه شو هغه بچا هاي زما دا یونیک ولا به مال ان شاء الله موټر سایکل لا لیږي ان شاء الله زای جی یو یو به موږ لمر لیږي ها جی محترمه نیلم صاحبہ عرف نیلمہ بالکل جی ټول ناول خو بزخ خپل زما چې کوم دلته ملمانه ناشتی یا موږ ټی وی په سکرین باندې ګوري هغه ته زما طرف نه دی من پسند په کچن کې ډېر سلامونه او هرکلی دینه پس پزه تا وې ما چې زبنن دوه ډیشز جوړوم با یو بس سویټ ډیش جوړوم یو بس سیخ کباب جوړوم سیخ کباب بس څنګه جوړوم فلال خو ما دا ریډی میډ لکه تیار سیخ کباب روړی دي خو چې څنګه تاسو ته ما دی کوفتو ویلو د دې تدیم کیما جوړول ډیر زیات آسان دي کیما شي بالکل چې کما پسته غوخه وي لک شانته چربی پکې وي هغه نه علاوه پیاز شي ادرک شي او شنه مرچ شي هغه چې تاسو کساب لیو سه او بالکل نری ماشین پتیر کی نو هغه نه بیا ډیر باسان باندې سیخ کباب جوړیږي هیڅ مشکل هم نه حاجی سیخ کباب کې بز ټماټر اچوم تقریبا 18 اتل سیخ کباب دي کې نیم کیلو ټماټر لګي ادرک په پکې لګي خپل ټیسټ مطابق دغه شان دي مالګم چې چا کم خوخې یا زیات خوخې خپل ټیسټ مطابق په پکې لګي سور مرچ کې او شین مرچ کې ا دې نه علاوه یو ټی سپون چې نو او پکې موږ زیره اچو سپینا زیره باچو ا دې نه علاوه ز جوړو ما کسٹرد نه جوړو ما کس مانګو کسٹرد دي تاسو ته څنګه ښکاری مانګو سپراتری امونه پراتری کې لیم مصرف پتی دي دا بز نورمال سیمپل کسٹرد به جوړو ما اې کې بیا ز امونه چې کم دي دا بس لایسس کې کټ کوم دا شان کې لیم مصرف کوم او پکې ز مکس کوم با اغه پاسه بز چاکلیټ سیرپ اچو ما او خو ډیکوریټ کوم زبردست لایچی په پکې اچو کسٹرد به جوړو نه یک بلاچی اچو او دا شان بادام وغیرہ هم پکې اچو دې مقصد زمانن داو چې وای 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 شبا جی وای وای بادام هم پکې اچو بادام دا شان شات په پکې اچو ډرای فروټس دي ملایم هم پکې اچو ملایم پکې اوبویسلی اچو په پکې زما مطلب نن دا مقصد مې دا چې سویټ ډیشز موږ لږ شانتي لږ کم ټایم ورکړې دي خو څومره چې زموږ د روزي تیر شنه دي رښتمه روزه نه سر او موږ د سپایسز والے سيزونو خو نه دي رښتمه خو نه دي رښتمه دا زه روزي نه سم زه روزي نه سم نو هغه کې سپاره سم روزه ده ځان نه ګډه ګډه خپل بری خګيږي نه ماشا الله موږ 23 روزي ونی ولې یار وارډن صاحب سومره چې خلک یې دل روزي نه شروع شوې چې دا روزي بسنګ نسو هغه شانتي ان شاء الله ډیر ښه تیر شوې ماشا الله موږ بګنه ته کې شوې نو کې شوې دلته زموږ ټایم ډیر زیات خپاس شي زموږ ویور سره زموږ ملمنو سره زه به کسٹرد زکه جوړو ما چې کسٹرد ورسته جوړو واره کنه تاسو په یو ځل مو سره نه شانتي دی خبره دا مکه خبره ها جی ای میډم نه تاسو کو دا نن یو من راغلی چې دا بنن لکه تاسو په خول شي نمک نږدې شي بش دا سم په ولې شي ته بس کې دی کچن کې تا دوه وخت سیس د کړج موږ پیسې راکی شبا خو خپل کور کې لگا کوکینګ کوم او کوکینګ شوق مې دی ماشاالله او چې کله سنډي او سټرډي چټي وی نو بیا زه نه سکو کوکینګ تلاش یو سم او کوکینګ وکم ټول نه زیات څه شي ښه جوړوي لکه بریانی هم ښه جوړول شم کړای جوړول شم دا سه کوفتی شي یا پلاو شي سپیسیفیک سیزن از جوړو جمال ګوټه خلک څه سکی شي نیمه چمچا هر سکی چولې شاباش اوسې صحیح خبر وکړه بالکل جی ته خدا کار نه کی ته خدا کار نه کی نیمه چمچا ډومبه ما بتا سو پرولا ته د خیبر ټی وی ریسیپی ده بالکل لګ شان یو چمچ وبکې چې ها صحیح ده زه ته دې شاباش ته بسم الله وکړه جی بالکل بسم الله وکړه ته راځه ساجي تراشه ترا شرازی را دې چې سانه خلک راغلي چې مونږ له دې خلکو باندې لګ لګ وګرځو او دې سره مونږ ټول حساب کتاب ټکو ها خاجي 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 چې کله مونږ سره ګوتی وړو دلته براشي کټینګ بریک 1 2 3 لبیک لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان
رمضان سٹوڈیو کی یو زل بیا تستا ہر کلے وایو لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان تستا پترا گرون کتن کو زمنگا سپانسر استا سو مخامختی دغه ټول سپانسر کی یو زمنگا سپانسر دے ٹیلی نور عرفان صاحب یہ ٹیلی نور ذرا دکھا دے بڑی مہربانی ٹیلی نور صفا آواز تیز ترین سروس استا سو د جون ملگری ٹیلی نور ٹیلی نور بس دا سی وزلتی بیا وای سی خونه بیا وای شب ٹیلی نار صفا آواز تیز ترین سروس ستاسو د ژوند ملګری ٹیلی نار ٹیلی نار ازما سپلای را پیدا کی تاسو سی بیا وای سب روکا اسه لګی ہے ہا تا تو نه نو ٹیلی نار چتو وای کنا تو وای ٹیلی نار جو بلور کا اگر ګور ګډ کې ناشته وای خلک داس وی وای وته وای ټیلینر خلک ټیلینر وای داس خلک وی وای دی وای خلک ها داس خلک وی ها ها ټیلینر ها جی ټیلینر سو وای تاسو له سونو خپل کور کې ټیلینر وای ټیلینر سو ا پرون چې دلته ما په باندې په بجې وی تقریبا واټه مونږ په منډه یو اګاډي کې ګاډي ګیټ کې ګاډي ختمه یو سړی تم شي خبر ما څه چل لګه او ته خبر اورم ما ته پرېمې دوی ته خبر اورم ما اوس چل وای نه وای دا تاسو موږ سره تړلو غوښته را وایي که سفر کوي دا ور دی دا سوچ دا زره خپل کوي خجی ټیلی نور ها ټیلی نور وینا هغه تاسو وری دا دین علاوه ټیلی نور هغه سپیشلی چې څه وینا کول غواړي ټیلی نور د خپل بهترین نت ورک په وجه باندې په ټول ملک کې ستاسو په خدمت کې ټیلی نور د پاکستان د ټول لوی 3G نت ورک ټیلی نور ک رشتہ را باندې وای نو ٹیلینور کامیاب تیز ترین انٹرنیٹ دے ٹیلینور نن ٹیلینور په خبره زبردست آفرز او شاندار پیکجونو باندې پیجندل کی ٹیلینور ٹیلینور یو داسې برانډ دی چې پاکستان د ټولو د لویو زلمو د لویو وړو برانډ دی ٹیلینور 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 اوس وی ٹیلینور سچا سات دي دي کې کله کله مونږ لګوډې د خپل کسانو په غرخصه ستاسو خیر ساتو خپل خیر ساتو یو سچا سات وره چې کوم سره ډیر وخت کار کوي او غریب بے پیسو کار کوي فری اف کاسټ نو ورته موږ ته پیسې ورکړي نه چې موږ لا راکړي اني هاو تاسو پیسې نه پلیز ادنان کم هیر ها جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام خجی تو سوے دا سچا ساتھ ٹیلینار سچا ساتھ دی باندې سو خبر تر وکا موبائل باندې سر په موبائل م خبر وکا سچا ساتھ لگا بری خبر وکا سچا ساتھ ساتھ وای لگا د دې یو موټه ودا کنا سچا ساتھ دا وګره ته لیکل ونی باقی دا کرو ممکن سچا ساتھ لکه رښتینه کنا اٹیچمنٹ بالکل سر دې ته وای رښتینه اٹیچمنٹ اوس خبر وکا شابش سر کم جزمتا اوس سره دي شابش خلق ته لګوي کنا چې سچا ساتھ څه شي دي ها چکه مونږ سره دی بالکل صحیح ده ګوره خیبر ټلویزیون مونږ خپل اساسو باندې ډیر زیات مونږ پراود فیل کوو ډیر مخکې ادنان ماشاءالله دلته کې ناشته مونږ سره انلی ایډیټر دی خور دی نو د دې ایکسترا ما اس په نظر پروګرام ته ادنان تراشه دا سرور کار مخکې خبره ده راغي ما سره یو پروګرام وکړلو کو سرور راغي ماشاءالله ډیر زر زما پلار کېدو والا دی خیر خیریتي ان شاء الله تعالی دا وخت راتلونکي دی ندی ته وي سچا سات بالکل ماشاءاللہ درې یو ایس بی را لګلې دي درې سورا درې یو ایس بی دي یو ایس بی کمال ده دي دا چې ګرځي کم ځای ګرځي نو وای فای سرویس په تاسو سره ګرځي اوس د پښتنو یو متل دی او یو ول ځان دی اول ځان دی اول ځان دی سچا سات یو یو ایس بی خو تم سي سيفتا تم مبارک شه ثانک يو ویری مچ اوس ګورې جی دا څه کولې کار په خپل سره کې نه سمکاري ها جی اوس راشي جی نه یو داسې سړی ما ته ګوره غلط کار نه کوي یو کولې شیرا لګل دي
ما ته لګو خی زکه چې زما پروګرامونه ما سره ډيري اکثر ما سره زینه مې ریان بھائی یې له یار اورې ګمړه الی پکړ ریان بھائی ابھی سے کیچ کراتا ہوں یار روز تو لگا رہتے سر ایک یو ایس بی نہیں ملی ہمیں جس میں ہم پروگرام ڈالیں ہو گیا کام پر یہ ہے میرا آپ کا نہیں ہے مچھ نہیں تھے کچھ نہیں ہاں جی دس یو سڑے ماتو کے گورا اسٹوڈنٹ یو دس ماتو گور روزہ درو بنو بھائی کون اسٹوڈنٹ ماتو کے چاو جی واقعی رش بچی رش جن ما پی جنی نز پی جن ماتو چی واقعی جی دا زما ضرورت تھی دتا رش شاباش رمضان اچ دروخ کوئی نہ رشا ادرے کا خان وعلیکم السلام داسې مخامو ګوري ته چې سو کومې د کم ځای نه راغلی خپل نوم وایا چته نه راغلی سره زما طرف نه ټول د السلام علیکم او زه چترال یم او زه ایس ایم ایس کالج کې سبق ویم ٹھیک شو ایف سی می کلیئر کړی ان شاء الله زمي ټاټا ټیسټ ایڈمیشن کړی ٹھیک شو او د پروګرام ته چاره غوښتي د پروګرام زما زما مرګره دغه ماته ویل تاسو لاړ شي ډیر خوستا پروګرام دی او خون به ٹھیک شو د دفتر نه چا سوال جب خطر نه کړی نه جی چم جمشید یا برشر وجه کې رشتہ رشتہ خبرې کو نه جی چم نه زما مدام وای چې خلک دروغ نه وای زما یو مرګره د خالد نوم دی ډیر زبردست انسان دی هغه دفتر نه خوچا سوال جب نه کړی نه جی چم مخکې حسین نه پیژندې نه جی ما سره خو نه ملاوي دی نه جی واچا وا دې ته وای سچا سات دا ولا پدی به سبق وای چترال کیا ساته وایا ټیلینور ټیلینور سچا سات لوش ځکه راشی اسٹوڈنٹ کی تخنے بکر دے لے بس تخنے بکر وایا بکر دے راشی زودری کر مدری کر دلتا تسو کیو سلر آگلی و چتن آگلی شابش زمانم نایمه دی او زده صدر نراغلی صدر نراغلی ای پروگرام تمخیم راغلی یو زن نیم خوراغلی استر گره پیجنده شی راغلی کنه خا ته سکی ز بی خا بی کی تا دا کس چر جټل نه دا یو اس بی در کما رشتہ رشتہ روزه دروغ بنوي پتی وتا سکی سر جی غانی مو پیورا ها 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 وای جی زو سکی بدی مانی وای دی مانی وزه غانی اورم ګور دم جرأت پکار دی سړی رشتہ خو دا ولا زما د غړي بدود وغانی اورا شابزا الینار دوت وگانی یو یو نه دوت و هو کله کله په ناتو مورا هم چې وری مورا چې توله دې برابرې چې دا سه دوزخ ته ورړېږي چې سره دې غره کاږي جنت پلا هاو کنا حاجی اچھا اچھا وا جائیں گے نات کرتے ہیں کرتے کرتے یو لوگوں ته کې ودا چلو درا کر راشا تش راضی علی حاجی پولیس ما کوم زیری پولیس ما کر مثال وړې ضرورتي خالد خان میں آرشتہ خالد مثال اجاد خالد اینڈ برادر پشاور رنگ روڈ ملک رحمان کالونی میں چار سدا بس اسٹینڈ ماشاء اللہ دا ولی جی دا بن تر خپل بی بی لا مثال او سخه خشتہ قال بز خشه در کوم تفرید دا تاسو ولی یو منټ جی یو خان جی پولیس ماما هیو تو ولا تاسو لو خلک کر مثال نه کباب دل درکې مړه خدا دا تاسو خو دی کی د اختر بکه دا گیفت ښه تاسو ثانک یو اوس راځي دلته وړاندې سم یو به تاسو موږ غاړي قبول او منظور کی ٹھیک شو جی یو دل تراشا زو مونږ دلته کی دی یونین کونسل جرنل کونسلر سشوا بی بی اغه دا دا ولې بی بی دا ولې بسم الله دا ولې بس ته موبایل نه غواړې با موبایل نه ها میډم دا ولې ته که خدای چې د وزیر کړې بیا بس کی اوس کونسلری کته خدای وزیر کړې ته بس کی دا ولې کیچو کا کیچ کیچ ډیر را شاباش دا نه تړنی غوښه شاباش واس کی موبایل به خامہ خارکی موبایل به خامہ خارکو چی موبایل خجی راځی جی دا وخت دا حبیب کوکینګ اویل کمپټیشن او دا منګه ناتیا کمپټیشن دی تاسو په تر زمنګه دا فرست رمضان مبارک نه 7 جون نه زمنګه دا کمپټیشن شروع دی نه چې کومې دوا زمنګه نات خان جی نه کې دی په سیمی فائنل کې نن دا غی درې مرز د گزارش کوم رمشا ادي زکه بل چوټي پستولي راځه شاباش حبیب کوکینګ آئل ډیر خو او ډیر مزیدار صرف حبیب کوکینګ آئل ولی چی دا د زړه معاملې دا کلواله موتاله والا بیا هر وخت دا د زړه معاملې دا هر وخت دا د زړه معاملې دا بس کپریګی دا ولی چی دا د زړه معاملې دا یار اور پخبود ته پریزم پریګی دا نه د زړه معاملې یار ولی چی
دا د زړه ما مل دا یار اور نه دا بسیکا او ګرا موټر وګری یار ویل ڈن حبیب کوکنگ آئل واقعی چې زړه ما مل دا ښه زړه ما مل سره موټر خې بیا سره ټیکیږي پروژه کې ٹھیک شو ډیره مهرباني جی زمونږ ډیر محترم ججز حضرات اول دمونږ د ججز پینل چیئرمین ډیر محترم ممتاز جید عالم الدین سکالر او زمونږ د رویتی زونل رویتی هلال کمیټه پروینشل چیئرمین ډیر محترم پروفیسر ډاکټر حافظ عبدالغفور راضی سر راضی سر جی آیا نو السلام علیکم سر کی نہیں زمونږ بل محترم د پینلیست د حبیب کوکنگ آئل د کمپټیشن زمونږ دویم د جج پینل ډیر محترم پروفیسر ډاکټر عبدالرحمن راضی سر ډیر محترم زمونږ د زنانو نمائندگی کی مونږ سره اسلامک سکالر ډیر محترم پروفیسر ډاکټر خدیجه عزیز بلارا دا مسپراشی خامی مکوی راضی بوئی راضی جی زمانگا گرانو کتون کو راضی بچ مخام اخینا شاب شکینا تازه نیلم تازه هم تشیف روڑی تازه خوراک تیار دکلا نا خوراک تیار خزی جی نبیا نا راضی نا بلکل برازو حافظ صاحب در جماعت ٹیم دیو دازی او پرپلل کی نواز نصیحت کو کہ پوچھے نا رو جماعت کو گورا پکار دے کر رو جماعت کی بیا دعاگانی قبلی کی بالکل جی نا سر سے دیلا افطاری تیار نہ کہ بیا ودی سخری گنا دیر پار ازم بیا واپس رازم ہائے ہائے یار جی داڑی را کھٹورا دا کنے جب چھتا تے نہیں پتہ جی وائی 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 دا چستا کسٹڈ او جام جام لیٹ او میاں او نیمے چمچی جمال گوٹی سر سے تیار جی انشاءاللہ بیا تم لڑڑی کھا جی دا حبیب کوکنگ آئل نوتیو کمپٹیشن نغی مدل کی خبر ترکو دور سات کی وزمنگا میڈم خدیجہ ہم تشریف روڑی جی خیر دی جی پرون خو ماشر لجی پرون مقابلہ ما دی کمات اجازی تبالی خبرو کمام بلکل پولیش ما تا دیر زیاد کال را لو و خلکو چه کم دنو ام دا خبر ترکو لچی را منگا چه ایسی جی دا سی اغوی کنا نیکڈ آئی اس خو یو ٹیکنیکل آئی دا اغمان ایسا خبر نکوم ٹیکنیکل ان اسلامیک ان باڈی لینگویج دا و کمان نیکڈ آئی وا اغیبانی ویدہ خبر ہے کہ دے چیرہ عبدالقادر صاحب چکم دے مگر ډیر زبردست یو پرفارمنس کړو د خلکو ما ته ملس درست ټلیفون نه لاله نو ما اسی ما زمو افیس سب سره اونیل د شیله کوم ته ډیسکس کوم کې دی شي ټیکنیکلټی صدا سي خبري چې غي ته مونږ نه رسو او غي ته تاسو هم پوښي او مونږ به پوښو او که تاسو خیال کړی نو مونږ او ما غو وخت د دوړو وضاحت وکړو او د دوړو کمپیریزن مو خول صحیح دی جی خدا کم ټلیفونونه چې کیږي دا دی خپل مرګرو ته وای چې شابه دا سه ټلیفونونه وکي او زمونږ د پاره وناګانې وکي आवाज چت کوي دا په محفل کې راشي ځان سره 200 کسان کینه او بیا کلیپینګ خپه زور وکي کنه خو خبره دا ده چې ما پرون دا خبره کړو چې الله گواه ده چې زمونږ یو سره واقفیت نشته مونږ چې کوم فیصله کړی دا هغه خالصتن د الله د رضا لپاره کړی دا او خپل درې ورو ملګرو په باهمي مشاورت سره کړی دا عبدالقادر چې کوم بیان کړو یا کوم نعت ویلو د هغه په مقابله کې چې کوم بل اغا جاوید اوانو جواد اوان هغه اغا پرفارمنس او د هغه اغا تلفظ او لهجه او ادایګي د هغه نه ډیره خو صحیح شو حالانکه جواد اوان چې دینو هغه د هم پسترګو لګ چپمو لیکن دنیا ته مخامخ نو چې دې د پاره یو سړی مخامخ راشي او سلو نه زیات ممالک یې اني نو پاره کې و مونږ 119 20 کوه او ول خپل خبر درنو په موټر سایکل خو بدی کړی مونږ په نه ګرځو نو مونږ راځي دا غټه خبره وا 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 په موټر سایکل خو بابا جرمان سے دی ګرځي کی کی دي چې ځان سره خپل بی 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 ټیکټه ګرځي مونږ سره څه کار دی عبدالرحمن صاحب تاسو په عبدالرحمن صاحب خبره کوي کنه شي دا ما زکه کوله جی چې ما خبر بالکل دخل کو ګرځي دا خو فلور دی کنه هر سړی بهر څنګه خبره کوي جی بسم الله الرحمن الرحیم جمشید صاحب استاد محترم پرون هم دا ویلی چې الله سبحانه و تعالی زمو مخامخ دی د قران کریم دا یا تم زمو مخامخ دی چې الله پاک فرمایي اعدلوا هو اقرب للتقوى تاسو انصاف وکي که په یوځی کې یو کافر او مسلمان په یو معاملې کې دواړه شریک دي قاضي ته پېښ شي او سړی یو کافر دی بالکل اسلام منی هم نه بل مسلمان دی خو حق ته کافر کیږي نو اسلام موږ ته دا پرزور مطالبه کوي دا حکم کوي اسلام چې تاسو د دې کافر رائټس وایلیشن نه کوي بلکې د ته حق ورکي مسلمان دې کور ته واپس لاړ شي نو موږ دا خبره مخامخ دي زه دا بیا تاسو د پاره ویم نا سامعین ناظرین هم ګوري چې عبدالقادر کله نات شروع کو
نو زما پسلو کې 99% دا خیال و چې دا مقابله عبدالقادر ګټي. صحیح ده چې کله ابتدا کې هغه ډېر بهترین انداز کې مینس کې دوه درې ځای کې هغه داسې خطا شو چې بیا مونږ ته مشکل شو چې مونږ دا بل نات اوس واورو. خو دا بل چې کوم اوان صاحب وو د دې ابتدا نه اخیر پورې نات ډېر بهترین انداز کې ویلو. صحیح بالکل غلطی تي ونه شوه. نو مونږ زړه چاته ویم چې عبدالقادر تور کړی نم شو کولې ځکه دا د انصاف خلاف خبره. صحیح نو مونږ عدل انصاف مطابق او دا ضروری هم دی چې انصاف وکړی شي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مشهور یو واقعه ده چې یو یهودی او یو مسلمان هغه ته راغلی دی او رسول الله علیه السلام د یهودی په حق کې فیصله کړې ده. نو هغه مسلمان ورته وایي چې زه دا فیصله په عمر فاروق کوم. مسلمان منافق منافق و بالکل نو مسلمان هم منافق منافق مسلمان هم منافق مطلب دار چم دي زه کې دا 90% نمبر ختم شي. ختم شي منافق منافق مسلمان دي ته ویل کیږي چې هغه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاویدون وي به ما ایمان نه وړي. کافرانو سره به ملاویدو وي چې نه دا غي پر ټوکې کوم. قرآن کې د دې تفصيلي واقع راغلي دا دا دې واقع بیان کینو بیا یو واقع بزن. نو فاروق اعظم ته چې کله دا کیس پېښ شو يهودي ورته ویل چې دا فیصله زمو د معاملې دا محمد رسول الله علیه السلام په عالم کې ټول نغټ عادل دي. نو ما دا په هغه عادل باندې دا فیصله وکړه یهودی ہوتے ہوئے رسول الله علیہ الصلوۃ والسلام دا فیصله زما په حق کې وکړه. خود ته اعتراض دے دے وزید رسول الله فیصله عمر فاروق توڑم. فاروق سے ورتل تاسو لکه نه کور ته لاړو. صحیح روایت ته استاد محترم ته دا ما نه معلوم دی تورې راوغشتا او تورې هغه فیصله عالم ته خلل چې دا مسلمان نه سر قلم کو اراوی وی چې ما کته چې دا یهودی تختیدو خپل چپلو ته منډه کوي یاره ما نه چرته سر کټکې کس چې دا ورتل نه دنه ځکه سر کټ کوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله نه بعد چې هغه د تمام عالم د پاره یو منصف دی زب بیا څنګه فیصله کوم او ستا حق کیږي. نو لیاز عدل او انصاف دا د اسلام هغه تعلیمات دي چې کفارو او غیر مذهب او خلکو منلې دي. نن هم هغه چې کوم په دنیا کې تاسو ګوري اکثر د امریکا په سپریم کورټ لیکلي دي چې د پروفیت محمد صلی الله علیه وسلم یو اس کانسټیټیوشن ته هغوی یو ډېر لوی آنرډ یو اس کانسټیټیوشن باقی د سپریم کورټ باندې هغوی لیکلي دي د رسول الله نه هغوی رڼا اخلي. نو عادل انصاف ضروری دی ځکه به معاشره ښه چلیږي. که عادل انصاف نو بیا معاشره ورانیږي بیا تباهي راځي او بیا زمونږ ښې ورځې په خراب ورځو کې تبدیل شي. ستاسو نه یو مخکې خبره کوم چې بیا به تاسو واقع وکړئ چونکې دی د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم حواله ورکړل د دنیا چې کوم فرسٹ 100 زیات انفلوئنشل طاقتور انټیلیجنٹ او هر عالم فاضل خلکو چې کله لسټ جوړ شوی دی نو بیا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ایز آن ټاپ. مطلب دا دی هغه کافران هم مني یهودیان هم مني مطلب هندوان هم مني. جمشید صاحب یو مشهور واقع ده چې د قریش یو خزی غلا وکړله او اوی بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د سفارش لپاره دا غي متبنا راوسته. او جی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته زید رضی الله تعالی عنہ سفارش وکړه او ویچیره دا ډیره معززه زنانه ده او د دې سره لګ انصاف دی وکړی شي دا رعایت دی وکړی شي. 10 منټه اوکی رعایت دی وکړی شي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې والله ان کانت فاطمه بنت محمد ان سرقت لقطعت يدها. په خدای مې قسم چې زما لور فاطمه غلا کړې نن به مام دا غدم لاسونو کټ کولو حکم کولو. زمون نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ د پاره رول ماډل دی. هغه مونږ ته چې کوم تعلیمات راکړي دي کوم واقعیات دا هغه موجود دي نو هغه کې د عدل ټول ګوري د اسلامي نظامونو کې اهم نظام چې دی هغه نظام عدل دی. دا د بیک بون یو حیثیت لري ریڑھ کی هډی چې ورته وي چې په کومه معاشره کې عدل وي او معاشره خوشاله وي. کوم معاشره کې کرپشن وي بی انصافی وي هغه نه خلک تنګي هغه خلک پریشانی او غیر مطمئنی. نو دا نن وجم دادا زمونږ د بیچینه او د تکلیف او د پریشانه چې مونږه انصاف نه کوو مونږه خپل پردی کوو. خپل پردی چې کوم دی هغه بیا چې تکل سالس مقرر شوی نو خپل پردی بنکه. حافظ صاحب دی بعضی د دنیاوی معاملاتو کې لکه د بدوی د پاره نه د خوالي د پاره داسې لږ ډېر خپل پردی خو روزانه مونږ غوري کوو په روټین لایف کې. لکه مثلا ز ذاتی طور هم صفه چې لکه دلته مونږ هم لاس کې یو کار دی یا یو سیس دی نو دلته مونږ نه هم لږ ډېر خپل پردې کیږي. نو هغه کې به دا ګوري چې د بل سړي بې انصافي ونه شي. صحیح دا هغه چې کوم حق دی دا هغه حق تلفي ونه شي. دا هغه حق تلفي ونه شي. چې حق تلفي نه کیږي نو بل سره خپل پردې خو ګوره وایتا اذ القربا د قرابت دارانو په انسان باندې زیات حق دی. یس یو سړی رالو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو ورته چې یا رسول الله ما باندې زکات فرض دی
زد زکات خپل رشتہ داران لو ورکول واړم آیا ورکول شم؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آو تا دا پر دو اجر دی، یو اجر د صلہ رحمی چې تا قرابت دار لو ورکو، او دوی اجر دا چې تا دا الله حکم ادا کر. جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. ګورې جی زمنګ نم بوچ پکشه کچره موږ اوس دې خپل کلندران لچته کې یو نیو سیز ورکو کنه موږ به دې بریکټ کرا بندو چې ګوره دا سیلا رحمه کی راضی جی ډیره مهرباني جی لبیک یا رمضان ګراوند کتون کو رمضان سیټی نا تاسو زمنګ دا پروگرام نه خپل نګر فامیت خان کيو 30 سیکنډیز هم لک ساوی باندې لکه ته خبرو کو ساوی ګراوند کتون کو سوشل میډیا فر انیشیټیو دا زمنګ اغه سیز دې زوبیا افیس افسر بدی باندې خبره تر کوم خدا روز شپې چې کې دی دا ډیر امپورټنت دی په ټوله دنیا کې چې څوک خیبر ټلو ویژن ګوري زدا غړم چې دا ماشومان دي د پر خیبر ټلو ویژن چې کم دی غی د اختر د پاره گیفت هم پر جوړی د اختر د پاره د پیسو بندوبست کړي د جامو بندوبست کړي د سپلو بندوبست کړي د خوراک بندوبست کړي تاسو مهرباني وکړئ پټول پاکستان کې پټول دنیا کې چې کم کم زم د سابي اکاونټ تاسو تر مخامخ ته نیک پنه غلط شیخ پنه نوړی خپل روټی لګې نیمه کوي اکاونټ تاسو مخامخ ته اغه نیمه روټی کې لګي چې کم د تاسو په دې اکاونټ کې واچوي چې منګه تاسو په خپل ډیر خوشاله لو باندې منګه لاړ شو او د دې ماشومان لپاره خیبر ټلو ویژن چې کم دی هغه د اختر واقعي اختر جوړ کی او دا سی تاسو ته آن ریکارډي د تاسو ساوی ماشاءالله د تاسو په نت باندې کتی شي چې منګه هم پر گیفت څنګه څنګه دې ماشومان ته رسولیو ډیر مهرباني لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان. اسی دستا سو دتنی رو رو کمزوری شو خواه مطلب دای چه رو جدا زدتی یا سیو سم ڈنگ ورکی انشاءاللہ دا حافظ سے پا اجازت مانده بتا سو لطول لزو دا لبیک رمضان پا 2020 ٹرانسمیشن کی جو لیو یو موبایل ورکوم خجی لبیک ٹرانسمیشن 2020 انشاءاللہ انشاءاللہ کا جوندو کا جوندو کا خیر کی گورا جی دورا مدنو دکی پینزہ کالا پاتی دی خیر خیر یو یو بٹول لورکم جی گرانو گدر کو لخپل زمانگا دا حبیب کوکنگ آئل دا کمپیٹیشن شروع دے دے حبیب کوکنگ آئل ماندے خوتا سنوائے کنا سوائے خونا حبیب کوکنگ آئل دیر خو اور دیر مزیدار صرف حبیب کوکنگ آئل ولی چی دا دزڑما میں لدا حافظ سیم دے سڑی لدا کرزا کم زیوائے لما دا دزڑما میں لدا دا دزڑما میں لدا خبر ہوٹک کئی یار خبر ہوٹک کئی لگا چیز رو خوٹول اصل شید ہے خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ و اذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب دا انسان پا جسم کی دا غخی یو بوٹی دا کلچ آغا ٹکوی نو ٹول جسم ٹکوی او کله چې پاغي کې نقصان او بیماری پیدا شي نو ټول جسم بیماری اب وټه څه شي دا پیغمبر فرمای الا وهي القلب اغه زړه ده تو ګر یو کمزور سړی بوي چې زړه ټیکي منډي موي ټوپونه موي کارونم کوي یو غټ پټ سړی بوي چې زړه کمزوري قدم نشي اخیسته نو معاملې ټول د زړه د ګورې جمشید خان دا د زړه معاملې دا الله پاک دې زموږ د زړه صالح لري بس روڑا تاو گٹھلا ہم بائل ہے یار دکھا چی دارت بلما ملا دا جی رازو جی زمانگا نور چکم سپانسر دی اگر درمائن لگ نظر چو حبیب کوکنگ آئل کیو موبائل سپر سٹار موٹر سائیکل بیک پارلر ڈیو کاسمیٹکس کشمیر بناسپتی نیسلے ملک پیک اینڈ کریم اورین الیکٹرانکس اینڈ اپلائنسز اومنگ دوبالا جامی شیری پیل الیکٹرانکس اینڈ اپلائنسز شوکت خانم کینسر ہاسپٹل ٹیلینور فریش لائف واٹر خیبر بناسپتی خیبر مسالہ جات سیزن کینولا حبیب کیچپ موبائلنگ جیز من پسند ہانڈی کوکنگ آئل
ریڈ انار، اسلام آباد گروپ آف کمپنیز، اسلام آباد ٹی، رفان، جیمن، جیریز اینڈ مملٹ، اسپرنگ لے واٹر، سن رائز مارکیٹنگ، جی ایف سی فینس، پیسیفک، بنسپتی، یونیک بائکس، کپ شپ، زارا سافٹ، زارا سافٹ، زارا سافٹ، وائٹ روز، وائٹ روز، او دے سرا سرا شمع بنسپتی، شمع بنسپتی، شمع شمع بولے دل کی بولیاں شمع. دیم پکې ډېره خبره کوي خجی دا ډېره خبره پکې لري او کوي زړه خو اثر شه ده کنه خو زړه اثر شه واره ډاکټر خدیجه عزیز واره ها زړه اصل شه دی میډم زړه اصل شه دی خجی وګوره دا میډم ډېره خوشاله ده نو څنګه خوشاله او دا ماشو میډم خو نن بل ده غوري بالکل خجی نن سه بي فاينل ده کنه نن میډم بل ده بل بالکل حاجی دوړه کینډیډیټ جی دوړه مخامخ دي ماشاءالله بسم الله راځي جی اول بسم الله خپل نام پڑھلوم وائے بچے کلام ار چودھری گئی مخبل نمبو وائے بے کلام وائے منگا ماشاء اللہ حبیب کوکنگ آئل نات کمپٹیشن منگ شروع کرو نن دا سیمی فائنل نن درم مرحلہ روانہ دا دو سیمی فائنل زمنگا دورونو گٹلی دی او دا زمنگا درم مرحلہ دا زمنگا نن دیکھ نات خان فیمیل نات خان دا او پا گرینڈ سیمی فائنل 27 فی رمضان المبارک باندھے بھائی ان شاء اللہ دا حبیب کوکنگ آئل یو موٹر او یو یو موٹر سائیکل ان شاء اللہ تعالیٰ دئی تم ملاوی گی دادا چنن چوکو گٹی نہ موٹر سائیکل خدا گئی رائٹ جیسے کہ چپ گرینڈ کے باغا فرسٹ سیکنڈ یا تھرڈ ضرور رازی ان شاء اللہ تعالیٰ سو بسم اللہ کی جی اجازت تھی ڈاکٹر سے اجازت کی خدیجہ جی السلام علیکم زمان حسین زیب دی اور زمان دیر شوق دے نا تو نویل اور زتا سے چکم کلام پیش کوم احد رحمان بابا کلام دی سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ وہ ایک صورت دا محمد نو پیدا پیدا کرے وہ خدا نو پیدا دنیا شاباش ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ جی صورت محمد نبی پیدا صورت محمد نبی پیدا پیدا کری بخت نوا دا دنیا پیدا کری بخت نوا دا دنیا صورت محمد نبی پیدا صورت محمد نبی پیدا کل جہاں دا محمد پر بھی پیدا شو کل جہاں کل جہاں دا محمد پر بھی پیدا شو کل جہاں دا محمد پر بھی پیدا شو محمد دا تمام جہان آبا محمد دا تمام جہان آبا پیدا کری بخت نوا دا دنیا پیدا کری بخت نوا دا دنیا صورت محمد نبی پیدا صورت محمد نبی پیدا پیدا کری بخت نوا دا دنیا پیدا کری بخت نوا دا دنیا صورت محمد نبی پیدا سبحان اللہ جمشید خان جی سر یو مصر دام دا چکن نبی دے کولی دے او کا عاصی دے عاصی گناہگار تو بالکل کہ نبی دے کولی دے او کا عاصی دے محمد دے دا ہما واڑو پیشوا واہ واہ دا وقتی مونتی مانے خبرو مکڑا کنا چی یودانو انگریزانو ہندوانو ٹولا گا ٹاپ اف دی پاپ منل دی ہر جگہ کی داغی دغه راځي چې پکار دا وچه چې تا د خپل نات پوره ویلې وي خیر دا خو د خپل اپشن نه موږ طرف نه سبب باندې نشته بالکل پوره نات شریف ویلې شي جی بسم الله
ګرانو کتونکو د حبیب کوکینګ آئل کمپټیشن دی هغه ستاسو مخامخ دی. نن زمونږ د سیمی فائنل درېمه مرحله شروع ده او دا مونږ د روژې د لومړنۍ روژې نه مونږ دا شروع کړې وه. اول زمونږ سلیریش نعت خانانو مقابله وکړه، دولس نعت خانان راغله، شپږ ورځې دولس نعت خانانو مقابله وکړه، په هغې کې شپږ راغله. بیا زمونږ درې ورځو دو دو نعت خانانو مقابله وکړه، په هغې کې یو یو نعت خان راغی. نن د هغه سیمی فائنل د یو یو نعت خان آخري دا دغه دی او انشاءالله تعالی ستاییس رمضان مبارک. ما ډاکټر صاحب نه تپوس وکړو چې انشاءالله تعالی د اتوار په ورځ باندې ماښام دا به انشاءالله ستاییس رمضان مبارک وي. بیا به مونږ د دې پوره یو کنفرمیشن وکړو. په هغه شپه باندې به خیبر ټلویزیون تاسو له په خپل رمضان سیټي لبے کې رمضان کې د دې ګرینډ فائنلی حبیب کوکینګ آئل د هغې فرسٹ پرائز یې خېدی په فرسٹ ټایم باندې په خیبر ټلویزیون باندې. یو موټر کار دی هغه تاسو بار بار زمونږ ګوري. او د هغې سره دویم انعام زمونږ د سپر سټار موټر سایکل دی، او درېم انعام هم د سپر سټار موټر سایکل دی. نو دا به زمونږ د نام خانت وړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. دا چې کوم کلام دی فضل الرحمن صاحب دا غي کلام دی چې اوس د پېښ کومې تاسو نوم څه دی؟ رمشا عبدالامین. رمشا عبدالامین او جی رمشا عبدالحمید عبدالامین عبدالامین ماشاءالله جی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نبینم سا شکیت اللہ
ستا د مخا دا دنیا خون تالا ما شکی رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ افسر ماته پتر چې تاسو ماته سوي تبه ماته چې رورا تبه لاړ شي خپل ټټو په سوري وتړي امون بخ خپل کار ته پریدي نور دینه مخ چې تبه ته خبرو کی زه په خپل لاړ شم ته خو خیال سره په خپل کار پوهیږي ماته مې غره چې کم اس کم دی ځکه لکه تبه ماته کار کوي او دی ډیره مهرباني جی نات کمپټیشن ګران کتن کو تاسو مونږه د حبیب کوکینګ اویل هغه تاسو وکړو خیبر ټلی ویژن ته دا اعزاز دی ماشاءالله رستو میاش کی هم په رستو کال کی کال 2015 کې هم خیبر ټلی ویژن یو نان سټاپ پوره میاش ټرانسمیشن تاسو مخامخ راوستیو او دغه شان سخت کال بیا لبیک یا رمضان دا پوره ټرانسمیشن چې کوم دی غاړه د مننه روزین تاسو په خدمت کې حاضر دي مونږه په دې پروګرام کې هر هغه سیز هر هغه ولې ته خیال کو خصوصا ته ګمانې ګرانو کو ته بار بار چې ساوی حواله در کومه هغه دا تاسو باندې احسان نکوم دا تاسو زمنګا د خیبر ټلی ویژن د سکرین او د دې اناونسمنت احسان ونه چې موږ بار بار تاسو چې کوم دغه موټیویټ کوو چې په ټوله دنیا کې تاسو ارزې کی کاغه په سعودي عرب کې ناشي کاغه په یونایټیډ عرب امریټس کې ناشي دبي ابو ظبي الین شارجه دلته کې تاسو ناشي تاسو په چاینا کې ناشي تاسو په سنټرل ایشینز کې ناشي تاسو په یورپ کې ناشي تاسو په کینیډا امریکا او جاپان کې ناشي تاسو په انګلند کې ناشي دا ارزې د شپې بار بار نه راځي چې موږ تاسو ته وایو چې تاسو د ساوی د پنګ کې خپلې حساب چوي سبا چې تاسو په سکرین باندې ګوري خبر لړکی وي چې هر ګوره کوم پکې یو لس روپیا چولې وي نن به زما دا کار شو منګه د وړو کې اختر د پاره ډېر لوی سټپ اخلو گیفت هم پر جوړو د اختر د پاره جوړو د کپړو د پاره جوړو د جامو جوړو د پاره جوړو په کارداري چې تاسو باید خپل خپلې سوا چوي ساوی زمنګ تاسو مخامخ ته اکاونټ نمبر تاسو مخامخ ته زمنګ باقاعده د اکاونټ په خپل اکسس وکي الته په خپل رسید ولې جیب کې کیدی سباره شي د خیبر ټلویزیون زمنګ پټول پاکستان کې هغه پشاور اسلام آباد لاہور کراچی کوئٹا افغانستان کابل دبئی چاپی رزم سینٹر دی لڑ شہید کراس چیک ہو گئی ماں پیسے درکڑ بھی اگتا سو چرتا اڑی ہوئی سو دا خبر دی جی دا مخز منگا ججمنٹ حضرات چھ خپ آرام کینے اور خپل ججمنٹو کی لگوں تک رازو زمنگا ماشاءاللہ نن شما شما دل کی بولے دل کی بولیاں شما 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 بناسپتی گھی شما آئل شما ڈٹرجنٹ بار دار دی مختلف پروڈکٹس تھی سو شما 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 راضی جی کم کم زمنگا رونا چخپل خپل بیبیان ول خپل خپل کورونه ته شمه وړل غړی لاسو چت کی دا خډیر ول لاسو چت کی یار یو شمه بتوسی یو شمه بتوسی تا د دینه کور ته مخکې سرور دله بوتل وړي دي ښه بس کا خوش یو شمه راځي ما پسی جی ما پسی راشه شمه دا ولی خان جی شمه دا ولی خان جی شمه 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 دا ولی خجی تسکه ته موټر بوزي کنه پشمو سکے روڑا لکا راشا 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 کاکالا راشا نندو ٹول خود پخلے کی عمر علی جدا شمی ٹولی اولی سڑو لولی ٹولی شمی لاڑی دا والا جی سیب وائی وائی جی سیب نا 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 تالا بالکل نا یہ اب پیر سیب لائیو تالا خو موبائل روان دے تا خود عمر غٹ سفارش را غلے دے آغاز ہے کہ اگر سادیا بیگم اس ماتا ہوئی
چې شاته شستر کې نسته غلبه دا موبایل خامخ وړي ما تم د موبایل خبرې کې وی چې سو کوم زمام یو خوند دی ما وای پزان میرا باندې کړی ما وای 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 زارا شارټ را پیدا کړی راځي چې شما راشي رالو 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 کینا شما دا وای یاره ته ډیر ځا چور کې یار صبر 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 شما خبر دا دلتا چورما وہ دادا خبر دا دیز ہے کہ یونیک موٹر سائیکل یہ ساتھ یونیک موٹر سائیکل یونیک یو زارا سافٹ یا ساتھ زارا سافٹ یو برج پاور یا ساتھ برج پاور یو کپ شپ یا ساتھ کپ شپ یو یاد ساتھ یا کم خبر ہے کہ دا خبر دا خبر کا اب زما سڑے ماتا وہی ہاں جی خپش یار خزا تا بیا رضا کوم د زړه معاملې دا ډیر الا درغه ټینی نار په 2020 کې تلم خا لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان جی لبے کیا رمضان لبے کیا رمضان لبے کیا رمضان تسمنگا دا رمضان سٹی پیخور سٹوڈیوز نا نیخ پنے غماندے دا سلو نوارے ترو بجو پوری زمنگا نان سٹاپ دا زمنگا پروگرام گوری دا دا دنبانے روجینا حاضر دے نن دیرشتما روجہ دا ما شاء اللہ با خیر خیریتی تر چاند رات یعنی دا اختر تشپی پوری با که خیر خیریتی او دا پیر زمنگا امید دے انشاءاللہ تعالی دا زونل رویتی لال کمیٹای چیرمن پروینشل چیرمن او دا حکومت پاکستان د زونل کمیټه وایس چیئرمین هغه مصر تشریف دي ان شاء الله اختر بوجي که خیر خیریتی ان شاء الله یو داري داسه یو وای لکه موږ دا نه وای چې په بولدای سه په بریلا تل دي خو اختر به ان شاء الله تعالی ان شاء الله وای خیر خیریږي او کیږي به ان شاء الله او خیری داسي چې د شروع پر ورځ ان شاء الله تعالی 6 جولای ځکه ما خو د میټ افیس او دغه کوم ریپورت وغیرہ ما وکړه ټیکنیکل ساينټیفیک اخو دی خو اپ خپل دے دے خوش هغه میاش او چونکه برت بشوی وی او اټیم په دومره وړ دلی وی چې دا غی لیدل به اسانه یو نیمه په کم 2 غنټې وی دی پس نی گوادر چې سمره پټای ده کنه وای دی کې به ان شاء الله تعالی خکاری ما زمنګ نظر باز ته خو د پنچور د غر نه شو ته ګوري کنه وی دا سې چته میا شو تخکاری او خبر میاش بخکاری کراچي کې او میټینګ نه په لاهور کې راځي جی راځي جی راځي جی راځي جی اسوی جی استغفر الله ربی من كل ذنب و اتوب الیه اس خدا اخری اشاره دا او دا اخری اشاره دا پر دعا دا اللهم اجرنی من النار او بیا دې سره سره دا دعا دا کم چې دا شب قدر په حواله باندې ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوسو کو چې یا رسول الله کما دا شپولی د نو سو دعا وړم نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل اللهم انک عفو اللهم انک عفو تحب العفو تحب العفو فاعف عني فاعف عني اي الله تبخون کے او عفو در گزر خخه ما معاف کا معاف کا امين امين جزاك الله گرن کتو حبيب کوئل دا ناتیا کمپٹیشن دا تاسو کتو زمنگا دو مل بنی وی سنا زیب او رمشا عبد ال امين امين ریزلٹ تاسو مخامخ تجی ډیر محترم اول با اول بلا کمنٹ لگوالو جی عبد الرحمن سے جی عبد الرحمن سے دوڑا نات خان سیمی فائنل زمنگا لاسٹ راؤنڈ اپ بسم الله الرحمن الرحیم دا مقابلہ هم یقیناً ډیر سخت وا او دواړه ناتونه هم ډیر بهترین ناتونه او ډیر ښه انتخاب ډیر ښه دی یو شو خو مونږ مشر جر صاحب هم او مونږ هم مشاورت سره یو فیصله کړې ده چې هغه به اناونس کړي او د سنازیب چونکی نات ډیر کم ویلو پوره د نات سره انصاف نه کړې شو نن فرست ټایم
حالانکہ دوی دوسرے مقابلے مخ ڈیر بہترین انداز کی گٹلی دی مونږ داګه ججمنٹ کړو ډیر خطر طریقہ باندې تر رسیدلی دی اونن دی نات سره صحیح انصاف نه کړو شو نات کم مویلو او د عبدالرحمن بابا دا نات چونکه لغون دی الفاظ مشکلو دی بعض الفاظ هم غلط ویلی نو رمشا نات ډیر خو ویلو الفاظ ادایگی سا ټول برقرار یو ساتل اخر پوری په یو ریدم کې دوی پاتې شو او اخر پوری نات سره زما خپل رائے مطابق ډیر زیات انصاف وکړي ماشاءالله جی پروفیسر ڈاکٹر بسم اللہ الرحمن الرحیم یقیناً نن ڈیرا گرانا مقابلہ وہ ڈیر زیات لگا یو خسنا چسمرا عمر دے داغی مطابق کتا سو اگورے نا رمشا سرا دا رمشا ایکسپیرینس خکاری چاگے ڈیر لگا مخ کے ٹائم نا ناتو نے شروع کری دی او سنا چکم دے آغا چونکہ دا عمر پہ لحاظ بان ایک ورکوٹے دا نو آغا شانتے کہ اگو نشو خو ماشاء اللہ دا دی آواز کے چکم آغا خوگوالے وہ او کم آغا یو احساس دا انسان آغا روح تا رسے دا نو زما خیال دا دے چے دا دا سنا دا مخ کی تللو دا پارا ڈیر لوی کار دے چے اغب انشاءاللہ دا کئی اور رمشا با ہم مزید کوششو نہ کئی نو دوڑا ناتونا ڈیر خکلی ناتونا او ڈیر زیاد لکا روح پکے دا انسان تازہ شو نو زما خدا رائے دے چے دا ڈاکٹر عزیز نہ دے جی دا با منگا دیکھ پر سیاسی پروگرامونو کم کلا کلا کئی بلکل سیاست کئی وہی کہنا آپ بھی ٹھیک کہتے ہیں لیکن وہ بھی غلط نہیں کہتے سیاست کئی کلا کلا یو پولیٹیکل جواب ور کئی جی ڈاکٹر صاحب سنگه چې دما ملګرو وضاحت وکړو سنا ډیر خکلی نات هغه کو د عبدالرحمن بابا کلام دا ډیر مشهور کلام دی ډیر ښایسته کلام دی چې ما ته هم پکې یاد وو نورو خلکو ته هم یاد دی خو چونکې د ده د عمر د وجې نه او د ده د ژبې د هغه پروناونسیشن او تلفظ د وجې نه د هغه نات چې دی هغه برقرار ونه ساتلی شو د دې په مقابله کې رمشه چې کوم وه هغه د فضل الرحمن کوم کلام پیش کړو په هغې باندې هغه ته ډیر عبور حاصل وو او سای چې وا یا رسول الله دا پورا تر اخره پورې راو رسول او هغې سره سره هغې هغه آواز کې پختگی وا نو ججانو فیصلې مطابق رمش عبدالامین چې دا هغه لومړی پوزیشن واغستو او سنا چې دا هغه بیالل نه ده انشاءالله دا هم مقابله به کوي او آینده د پاره به دوی ته انشاءالله الله پاک داسې مواقع ورکوي او کامیابیانې به ورکوي راشه دیخو کم هیر دا زه دی اصلي استاد سره کینم ولته کینم اوس پته مونږ خپل تاثرات لګوای کنه ګوره دې دوره سیمی فاینل کې په دریم نمبر را تګ دا ګوره ډېر لکه دویم نمبر را تګ دا اعزاز په دې عمر کې ها دا پریکټس چا سره کې خپل سره کور کې پریکټس کې انا تو نے شروع کری دی جی استاد دی سوک دی جی زخو پخپل نات نو وین مٹی نہیں سکو مطلب دار گورا پر اغه استادم پخپل دا شاگردم پخ ماشاءاللہ یو یو ز خپل ذاتی دی انشاءاللہ تعالی دا با خیبر ٹی تا ریگولر رزی بنگ بیرا غړو او انشاءاللہ تعالی دا تا سرور تا پروموٹ کو ها غم مکوا او دی له بمګه موټر سایکل نه غړو واده نه دا په دې سره 2020 نو يم خجی په دې له بداسي سو طریقه بولا هغه تاسو وختي ډېر خوله خبره کړې و هغه سیل رحمه برکټ کې بیره بندو که خیر خیریتی اوس تکینا تعالی زو شیر اړم همکو داسې مزه خا که سو کول نه شم مزه دې ډېر بربانی نه نه تا ډېر له خبره دا راځي جی یو زمونږ چونګي کیو موبایل وینا کوي جی چې تاسو کله دا کیو موبایل ولې جی راشي کنه ډاکټر صاحب دې دا ډېر مضبوط او ډېر ارزان خ ډیزاین او خمایا کیو آئی ون کیو آئی ٹو کیو موبائل دا ٹولو نخو یا خود خدای تا نما خلاص کی یا دی خدای تا ما نخلاص کی خوچ ازا خبر اکوم کیو موبائل خوچ خبر اکوم کیو موبائل ولکا وہ تڑایی دا سڑی دا سوکتے لکا نیلا میں پخیر علی سنگ چلے تو خون جوڑ جا تڑ لی ہاں مبارک شتا خون سے بلا سیزو نے جوڑ رہا جوڑ رہا جی جی بزا کباب ہم جوڑ شوی کس رد تیاروں میں لگے ماشاءاللہ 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 رازی جی نند جی کیوں موبائل زلہ کا چارہ چو مجی دا خوب جی ڈاکٹر صرف ساسو اجازت سرہ یو بدیل من کیوں موبائل جی ورکو دا والی جی دا پدویم نمبر یو والا بل شیجی دخپلی غاڑی ورکو یو ڈاکٹر صرف بڑا ہوں دا خادیہ بتا سو قبول ہے جی نہ نہ جی تاسو باسم تابے داری ہے یہ بتا سو قبول ہو گئی
ایو دا ڈاکٹر خدیجی پروسا کلمہ دا بکنگ کڑیو بے کہ جمشید صاحب سے تدا سے مکمل لوشوا نو یو کیو موبائل ما مال راکی بالکل بالکل زما ور سے اتفاق دے لگا دیرم دیر خلق واخری کنے دوست چلو کمالو وعدہ اسماعیل شاید خبر ہے خبر بچا سر کی خبر بچا سر کی ماں سے کر تو خدا خبر ہے کھنے کو گنا ہاں ریمشا ویل ڈن رضا ماشاءاللہ ڈیرا زندہ بدر شریف تا تشتا اصل لیکن خو کیو موبائل تعال نظر کو ٹھیک شو بدل نہ ورکو مجی دا خواسی موٹر سائیکل کو گٹلے گٹلے لگا نا دا بلڑی سی دا مور پلا لچے پخ کی دا والے جی کپ شپ کپ شپ کپ شپ کپ شپ کپ شپ کپ شپ دلویش ڈیڈر مبارک شاہ تھینک یو شاباش ڈیڈر لاسن پکا جی ڈاکٹر صاحب ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ دیکھو جی تارا موبائل درکو مخا تا وی چیز ویو چیز تر الگ لے موبائل اڑم گندا دی ویلیو داونی سا ارا خبر سپا جی پر ریکارڈ پکار دا منگ دا نور گنون گڈیر سو دورا سو دا والا ورشا دا بخبل لاس بندی ویو چیز تر الگ دی وی غلط موبائل ورکا وکیرا تو خاون می دے ما خجی ورشا مونگے مو گورو ورشا ورشا چا وچ مونگے مو گورو شاباش چاہتا ورشا کم زیرے دا پروفیسر ڈاکٹر حافظ عبد الغفور صاحب سفارش کرے دی دتا والا کیوں موبائل او شی سسٹر گیا زندہ باد لگو ترے گا چوتے گور پہ نا انا گو ترے گا لگو ترے گا چوتے ترے گا کیوں موبائل والے دیو گوری راجا ڈاکٹر صاحب دیر مننا دیر شکریہ دیر مننا سر دیر مننا تدی جی تو ہوں سر ایسے ہم کرے کی نہ زہ کی نہ مہربانی دل تک دل تک کی نہ سمجھ کی نہ کی نہ کی نہ خیر زبا چی زہ کتے دل تک گپ لگے کی نہ خیر کی نہ السلام علیکم ڈیرہ منا سر ڈیرہ منا سر پمہ ہم پھجی اف سے پمہ ہم انشاءاللہ 27ویں ہاں شب باندې انشاءاللہ راضی جی راضی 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 چی ڈڑ شو کرشی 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 راضی جی کرشی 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 راشے کنا خانونی سا راشے سادیہ میڈم سادیہ میڈم راشا راضی نوڑی راضی ماں سر راضی علی مندر صاحب نوالا متا سوزان سر اوسی جی نبا سر زان سر تاسو اوسی نمانگا یو مکوا کنا نوالا خان جی تول پولیس ماما تخونو شو رسول خوبا تاسو پاک اخبر پلا غو کئی خوا نتاسو والی کرشی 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 و تاسو لمی درک رزا نسا راز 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 تی راز تی راز راز اسلام آباد تی او راز انڈسٹریز رازی شاعت راشی شاعت او دو مخترم ملمانا شاعت راشی شاته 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 ترشی ربی تاسو شو تاسو تاسو نه ملمانه او شو تاسو لبیبی درمنه که ها دا والی چې کرشی دا والی بیبی او شو چې تاسو نو هم درګه کنه نور سوره ها درمنه که دلا تاسو سوق دی لاله دا به درګه دلا کنه چله محمد عباس تھی اچھا کم ہیر سو کالو چرو جائے نہیں بولے جا رقم آئی سو کالو چرو جائے نہیں بولے جا ہاں تائس سویما تائس فرس رو جائے نہیں بولے جا ہاں ماشاءاللہ مادا چھوڑی خبری نہ کی اور اسی اگاڑ بڑھ دے گا نا اچھا اردو سپیکنگ ہے یار ایسے بولا کرو نا کتنے روزے پکڑے ہیں سارے اچھا پکڑے تو نہیں بولتے نا کتنے روزے رکھے ہیں تائس تائس کے تائس رکھے ہیں نہ بتا یار یہ تو اتنا بڑا نہیں ہے نا اتنے روزے سے نہ کرواؤ یہ تو میرے خیال میں اس کے اوپر ذرا سوچ لیں کیونکہ اتنے بچوں کو اتنے روزے آئی ڈونٹ تھنک اس کے اوپر فرض بھی نہیں ہے تم میڈیکلی بم تمہارا غنی ہو رہے اچھا آپ ان کے والد صاحب ہیں والد صاحب ہیں ان کے پھر بھی خیر بڑے سعادت ہیں لیکن کوشش کریں پورے کرے گا لیکن میڈیکل پوائنٹ آف ویو کی چیز ہوتی ہے نا دیکھیں قرآن عظیم الشان میں کلیئر کٹ لکھا ہے کہ اگر آپ مریض ہیں یا سفر میں تو آپ کے اوپر روزے فرض نہیں ہیں نشتہ دا باندھے دا ڈیر سیزون تو اشارے کئی چائلڈ ہوڈ دا پرم نرازی اینی ہاؤ
برائیڈ اوکے سر اوکے اوکے سر اوکے ایکسیپٹیڈ مچ نہیں تے کچھ نہیں برج پاور زی بچے برج پاور برج پاور برج پاور برج پاور برج پاور زی بچے شاباش زخان سچ ترا کرے یا خدا یا پاک دا والے زی بچے شاباش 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 مچ نہیں تے کچھ نہیں زی رشا لگا رشا رزی شاد زر دا والے ادیا بیگم سادی جامی شیری جامی شیری جامی شیری ہاں میڈم شاد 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 شاباش جامی شیری شب رزی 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 تو جس سے سیو یو نہ ہم ملو شو کنا یو نہ ہم ملو شو کنا ملو شو اوکے اوکے رزی سادی ماشومان نہ ماشومان ناٹ کٹ دا بیبی ماشومان جی سے دا والے کیا ہوا بکیدی ها د دې کې ما یو اغیتا یو بیبی غسه شو کونس پرته ما چې بنا کړو چوټا شو عائشہ بیبی شو عائشہ بیبی کوم ځان استره چې دا نستره تل دې دا نستره اوکی اوکی ټیک شو چې کوم زمونږ یو سی والا چې کوم راغلی بل کوم راغلی و سنمو یو سی والا یو منټ عائشہ بیبی بل سو کوه کونسلرز خواتین یو سی بل سو کوه سره راغلی و ریحانه کوم راغوختي و کنه تاسو سره راغلی وای تاسو راغلی وای چوټي اوکی ٹھیک شو امنګ اسپیشلی نن ویچ منګه چې کوم دا کونسلرز او دا خلک چې کوم راځي دوی به منګه لیک ډیرونه تکې نن انکریج کوي ان شاء الله تعالی څنګه منګه پولیس ماما انکریج کوي ادا ولا چوټي دا ثانک یو ټو موبایل ټو موبایل حجي پولیس ورا سره موبایل ډیری کنه تاسو له خاصم خلک کومه موبایل نه درکې غمه مکوا اغه سره ډیری ښه اوس راشي راځي لګه بیک پارلر ای وړه رحم ولمر غلې دي مالیو بیک پارلر راکه ما والا کنه نہیں بچارا گاؤنڈ کی چلور کی خدا خیر دے دا والی سر ادھر گئی دا والی سر سر بس جی اور منگا دا سے ریسپیکٹ سر کار کو بولے موئی جولائی میاں سر روانہ دا ڈیرا میرا بانی ڈیرا شکریہ رازی رازی پولیس ماما کی منگا چا چالا تاسل ماما کی درکڑی جی نم دا والی جی تاسل میں درکڑی جی درکڑے میری تاسل میں درکڑے او خان دے ہاں تو ڈیر شوکی بس ٹریفک پولیس کے وارڈن کے بھائی کو ہم نے موبائل نہیں دینا ہے سفارش بند کریں یہ لے لیں چھوٹے کے ساتھ ہم نے کل وعدہ کیا تھا ٹھیک ہے وعدہ ختم رازی رشی داوالی جی کب شب ہاں تو بلاؤ جس کے سر پہ بال ذرا کم ہے آ جاؤ بڑی مہربانی آپ اصل مہمان ہیں بال جی مہربانی تھینک یو بالا جی سے کب شپ کب شپ تاسو آؤ کب شپ رش کینا کینا بچے کینا سر آپ آئیں درمیان والا آئیں رش جی اوکے اوکے لالا اوکے روڑے جی لالا رش رش جی سر لالا ہاں دوالی جی دا مہران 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 دوالی جی مہران نہیں تشریف کی دا تشریف کی دا تشریف کی دا پارا سب اکیلا رکھے نا پلیز اکیلا رکھے نا راجی جی زارا سافٹ زارا سافٹ راجی جی میڈم نا نا خوش خوش یو گڑے دا والا منگلم گفٹ آگے ظالم بچو او کیا بات ہے دا والے جی خان جمشید علی خان دست صوبہ خان دا پارا خاص گفٹ آگے دام مادی ساوی تا دخبل اڑخا دا درلو ساوی خا دا بختر کے بچے چاہتے واچو تاسو مہربانی کوي
دا ګوره کې مالې خپ بهترین ولدا سپینې کپڑے سم زما خوخي او د کمال سیزر ورده ماشاءالله ویلډن بیبي ثانک یو ډیر مننه ودریګه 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 مونږه فاسم تشتا سے خلک لیل تا خو نه پریدو بهترین شیخ خدام جی دا بیبي وروړو چې جی دا ستا شو ما د خپل غړې دا ساویتا ورګه دا په ساوی پکیټ کې مونږم کیرو دې دفتر کې بپروتی او زه دا ویم جی چې تاسو ساوی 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 فامیل سم لک ساوی راخوشه کا ساوی د پاره بیا بخپای ګوره دا روجی نن 23 وا بیګا ډیر مبارک شپه وا 23 وا نن 24 وا سبا 25 وا بیا 27 وا بیا 29 تاکس په انتهایی دا ما شومان غریبانا اندا چې تاسو کوم ګوري د ایله مونږه داسې د گیفت هیمپر بندوبست کو د گیفت هیمپر سو مهرباني وکړئ تاسو سره چې سومی لگا ډیرا وڑا خپل نوړې نیمه کوي نیمه دا یاد ساتئ دا زمونږه بانک اکاونټ اکاونټ تاسو مخامخ ته اغه تاسو مخامخ ته دارالو خپل نوړې نیمه کوي خپل نوړې نیمه کوي تر اوسه زمو مخاله زمو مخاله راشه راځه ساوی یس خپل نوړې نیمه کوي خپل نوړې نیمه کوي یاد ساتئ دې پسې په خپې چا جيب کې سل روپے چا 500 چا 500 چا 1000 چا لک هر سوچ مکړه دا بیا ساتئ دا تاسو په کار راځي دا سه گیفت هم پر موږ جوړ کو او دا د ماشومان ولادي خلکو له تاسو سره طرف لمنګه پیش کو تاسو په خپل ګوري لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان ادھر ہے لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان ورکی ڈنگ ورکی ڈنگ نن ماشاءالله تاسو زمونږه من پسند کچن کې وای من پسند کچن کې سحر ما تاسو پر باقاعده اناؤنسمنٹ کړو چې زه به نن تاسو له کباب پخوم او دا کباب چې کوم دي دا هغه کباب دي چې دا هیڅ حکم نشي پخولې یاد ساتئ دا والی ادھر سے دکھائیں گے دا والی جی دا چې کوم کباب تاسو غلی ودرے گا یہ کباب دا چې کوم کباب موږ تاسو له جوړ کړی دي ډاکټر خدیجه دانی نیم ستادی نیم زما دي ښا سیخ کباب دا موږ تاسو له جوړ کړی دا وګوري لیکن دا لیمبوان لیکن چې کوم دا میان ګرځي دا تاسو ګوري لیکن ماستو ګوري لیکن کوچو ګوري کریم دی لیکن کریم باتینګر ٹھیک شو دا تاسو کور کې ځل په خپل جوړوي په خپل خوري دا والی دا من پسند دا والی چې دویم موږ تاسو لنن دا وګوري چې حاجی دا وګوري دا والی جی ته موږ تاسو لا کسٹرد جوړ کړی دی خو دې کې موږ نیمه چمچا چمال لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان جی ڈیرا مہربانی جی نیلم من پسند کچن کی ماشاء اللہ ویل ڈن ویری ویل ڈن خبر کھولا ماشاء اللہ کباب کری ہاں جی سسر دی کے چولی دی کے سر ما ٹماٹر او پاسم پی ڈیکوریشن پر کریم ہم گور خلق توے ہاں جی دی کے ما ٹماٹر چولی دی ادرک میں چولی دی او شن مرچ کی دی پودینا دا او پاس پی ڈیکوریشن پر ما کریم چولی دی ماشاء اللہ او دا دا فروٹ کسٹرڈ دے مینگو کسٹرڈ دے دی کے ما کسٹرڈ جوڑ کو بیا می پکے فروٹس مکس کڑلو اغه نه علاوہ پکے ما کریم چولی دی او بیا می جیلی جوڑ کڑلا سنگ چ جیلی جوڑی گی دوک پوبہ می واغس چا اغه بالکل اویا شی دی جیلی پاؤڈر می پکے واچول اغه پکے مکس کر بیا می اغه فریج کی خود لک سات اغه بالکل سخت جیلی شو اغه می بیا سلائسز کی کٹ کڑا نو پاس پہ ما کریم چاکلیٹ سیرپ او جیلی چولی دی راضی دس اس وکی دا من پسند مطلب جی زب یو خبر کول غواړه چې چکم کړای ما جوړ کړی دا اسه مزیدار ده خو چې من پسند بناسپتی کې جوړ شونای خو نورم زیات واه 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 راځي راځه ماشاءالله راځي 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 جی دا جنې خو پیژنې کنه جی بالکل ته بلک د کیچن چلو خیا دیره ورزی الریډی دا دا بس بارا غوړو خیر دا بل کیچن موږ له پخې کې ګوره یو طرف ته خدا موږ له مولاتوب کوي نه بل طرف ته ملي موږ له پخلې مې سبا خې مالټی ټیلنټډ موږ ورته ګورو خیر خیر راځه تاسو شې دی
دا یونیک بائک تے ہمیشہ کا ساتھ یونیک بائک دا چل ورکو یار جی دا یونیک بائک دا سر چے چا اغاسر تا سو خسنے چولو چا روسی فریونو سا ولی بپری دا والا ہاں کینا کینا دا والا موٹر سیکل بانے کینا جیو گوری دا سو گورا یونیک اس پہ خلق ڈیر ڈیر لی جی بالکل یو یونیک یو نیلم یونیک ہمیشہ کا ساتھ یونیک بائک ایک ٹکٹ میں چار مزے تو خلاڑی کنا سادیا بیگم تو مصر ادھرے گا تو خلاڑی بس پنچر شوی دورا پروگرام ستا شو ادھرے گا سو یونیک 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 جی ہمیشہ کا ساتھ یونیک آ گیا یونیک چھا گیا بالکل یونیک آ گیا یونیک چھا گیا یونیک آ گیا یونیک چھا گیا ماشاءاللہ دا گردہ والی یونیک دینے لبا برج پاور گرام کتن کو دایا ساتھ ہی برج پاور برج پاور برج پاور دینے لبا ڈیو کاسمیٹکس ڈیو کاسمیٹکس کپ شپ کپ شپ کپ شپ کپ شپ آو دے سر سر زمانگا آغا ٹوٹ سپانسر دین دے سر سر گرام کتن کو زمانگا راز چکم دے اسلام آباد ٹیم اسلام آباد ٹیم سر دیر زیادہ حق کئی ٹھیک سو دینے لبا ماشاءاللہ شما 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 بنا سپتی ٹھیک سو جی اس را دے مخیر آشی تب پتی سچا ساتھ باندھی ہو تو خبری ہو کا ٹیلینار والا کله کله چغه وی کنه سچا سات سچا سات ٹیلینار خو با زویم ټول ناول بز په سچا سات باندې خبرې کوم څنګه چې زموږ د خوګي رشتي وي زموږ مور پلاری زموږ رشتہ داری زموږ خويندې وي دغه شانت زموږ دوستان وي زموږ فرندز وي راغي سچ کوم زموږ سات وي هغه بالکل سنسیر وي هر لالچ نه صفا وي هغه سره زموږ داسې پر خلوص رشتي وي چې هغه چره هم نشي باتیں دغه هغه خوشحالي وي غم وي هر څه کې هغه زموږ سره یوځي وي دغه شانت ټیلینار سات ټیلینار سات باندې وزدا ویم کوم هر ځای کې کو داس دور دراز علاقو کیو چې ال زمغا نور سیگنل کار نه کوي موبایلز کنیکشن هو ټیلینور چې کوم دی موبایل دی نو هغه سچا سات چې دی نو هغه همیشه ور کوي هغه چرته رستو شي ویني او ټیلینور صفا واز تیسترین سرویس ستاسو د ژوند ملګری ټیلینور ټیلینور نو یاره کله ما سره خوږه خسته جنې او غوري بس باندې مرا ټوکی پریم نه دي چې مونږ به دوه خبرې کوو هالو دا جی خي او جی بلډ نیلم ثانک یو سر کچن کې زبردست کار کړی ثانک یو جی بل سپای اسوسییشن خیبر ټي وي سره جی دریم زه درنه ویم کتا مونږ ال ته درو هغه زم ماشا الله یو ار ماستر پیس ثانک یو کدل ته دی درو دل ته ماستر پیس ریلی دا سر سچا سات بس دینه مخکې بس نه وای دا موبایل کینسل کوم دا والے ټیلینار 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 سمارټ زوم extra 500 ap telenor pocket tv dekhe television mos gora kha manam deda wala telenor hamesha ka saath sacha saath telenor sacha saath mashallah udre kam tak udre gadre la sun pakka shabash ji shabash good us yo motor second mor kha ji us par shaha da wala au da wala rasha dar te madam dir ji jadal vita visa bar na ragne matar mar sara na kadu mobile madam na skam ji ne khapa ta khapavi da wala dio cosmetics ta khapavi da gadi bibi la war kha gadi bibi dio cosmetics غټه بیبی غټه بیبی غټه بیبی دا نه غټه بیبی دی کاسمیٹکس ګډ یو مین یو مین میم جی جی بل سوک دی میډم سوک دی دا د زنا نو سیس دی بچیس کینا بس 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 با شور نہ کرنے کا ہے میڈم چھوٹی دا والے پیپر زل لگلی رشتہ وای اوکے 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 بس کینا کینا تھوڑا بس بس چپ کینا یو منٹ رازی جی دی باندې خاص نظر ساته مهرباني دا والی میډم ستاسو د ګیب ډیره شکریہ ثانک یو ویری مچ ډیره مننه یو سټوډنټ هغه راغلی یو مې کیو موبایل چیک مهرباني ثانک یو ٹھیک شو کینې بی بی کینا بی بی کینا کینا روزانا انے کو ہے روزانا جانے کو ہے بروخی جا برشات لڑشه یو منٹ اغه سپینګری لالا ناس ته غزل شبرت پاور ورکا حالت زه شاباش ورځه ورځ یو ماته پرېدا په مزه ځه چپ کې نه باسي خاموش سبا بر از ان شاء الله برابر کې نه دا ولي سر دري والا ملما خاموش خاموش چپ چپ جی سر تا ملو شو تا خو ګورا تا خو ماشوم فرست را دوا کوا لالا ملو شو ثانک یو ملو شو کینا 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 راځي راشه لکا دای باندې چې څه سولر نه راغلي وبو پیوشي کا دا داسې شي دي تم یو واټر دی واټر واټر فریش لایف واټر فریش لایف واټر وړه دا وړه هغه غوډی روانه د زنانو باندې وګرځه لاسونه باندې چته وای شما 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 کوک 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 زرزر زرزر کوک یو میډم راشه دا د مدرسې کې استاد و راشه بیبي راشه راشه بیبي بیبي مدرسې کې نه خبرې نه کوي راشه چې دا زما هغه د ریکوایرمنټ راشه پکې والے بیبي راشه کم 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 ماشاءالله دینه غټ کواليفیکیشن نشته چې مدرسې کې استاد راشه
تزا زنانو باندې لاس بنو چتوي چې کوم زنان الله سوچت کی اوري اغله نه ورزه شپ چې کوم کوم د تا تخکاری د غریبانو زنان دی یو په مزه شمه شمه چپ خاموش وزیر ورو زنانو ورو زه راشه بیبي ورو خاموش بیبي جان بیبي خاموش بس برکو ولا شاته زنان راځه شمه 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 راځه دبا کی دلته کیده راشه بیبي خودره ګلته مخه خودره راشه سلمہ ترو چتکه ولا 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 بیبی وی زب مدرسه کې استاد یم ما ته پتر ده خدای غریب را ما ته دام زب دی باندې پویګم او دا څه څوک دروغ نه وای دا ولا پکې ځان ته چلاوا اول جی اف سی فین ته دوا کوا او بیا خیبر ٹی وی ته دوا کوا ٹھیک شو ز ز ز خیبر ٹی وی ز لویش ز ز ز ها ها لبیک یا رمضان لبیک یا لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان پاپی خبر کی روزہ ماتے تا ٹک تیس پینتیس چھتیس سینتیس منٹ پاتی ری خدیجی بخیر بتابا میں رضل تھا ان شاء اللہ رب علما یہ رمضان فل ٹرانسمیشن بتاؤں کی خبر اور پس ستائیس رمضان مائی کی خبر ہے کہ وہ کہنا اب خیر کہی ان شاء اللہ پس ستائیس رمضان خبر اثر رہا سر امید دے خیر خیر بس اس کا سنگ گورے خبر ٹیلی ویژن دے کبش تک گورے ٹھیک ہو دے کنا بالکل دیر زبردست کار روان دے او مسلسل او خاص کر پدی مبارک میاش کے خدا سے دے خلق سارے چتا سو بلائی کرے نو دے دیر الوی خبر دیر الوی خبر دے ماشاءاللہ ساوی باندھو تم دیر خبر کو چے ساوی یاد ساتے ساوی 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 سوشل اینڈ ویلفیئر انیشیٹو ساوی دا غوری یاد ساتے خا دا چکم وقت دا غوری تیری گی دا وقت دا سی تیری گی پرون جمشید پنجیش تو کالو ابل رز بیا د پنځه دیر شو کالو ابل د پنځه سال ویختو کالو اوس دار پنځو سیم کراشې سبب و انا لله و انا الیه راجعون دا یاد ساتي ها پوشي غنی خان بابا وی پوشي کنه چې فلانه هم لکه گرد و غبار تیر شو نو په دی وجہ اوس نه دا کوم کې بار بار خبره کوم دا غو ریکارډ کیږي ادا به تاسو یاد ساتي اني هاو یونیک یونیک ماشاءالله تاسو له موټر سایکل لګی دا کوم کې باکې دا ډراکو ډرامه تاسو له موټر سایکل تک کله کله غو پروگرام نمبر کله نی هغه الله تعالی او هغه باندې را دین علاوه زمونږ سپانسر هغه تاسو مخامختی حبیب کوکینګ اویل حبیب کوکینګ اویل حبیب کوکینګ اویل ویل ډن کیو موبایل سپر سٹار موټر سایکل بیک پارلر ڈیو کاسمیٹکس کشمیر بنسپتی نیسلے ملک پیک اینڈ کریم اورینٹ الیکٹرانکس اومنگ دو بالا جامع شری پل الیکٹرانکس شوکت خانم کینسر ہاسپٹل ٹیلینار فریش لائف واٹر خیبر مسالہ جات سیزن کنولا حبیب کیچپ موبیلنگ جیز من پسند ہانڈی کوکنگ آئل ریڈ انار اسلام آباد گروپ آف کمپنیز اسلام آباد ٹی رفان جلین ماملیٹ اسپرنگلے واٹر سن رائز مارکیٹنگ کمستا سولو روزانہ روزہ ماتر علی کی جی ایف سی فینس پیسیفک بناسپتی یونیک بائکس یونیک بائکس یونیک بائکس یونیک بائکس کپ شپ کپ شپ کپ شپ زارا سافٹ زارا سافٹ اختر کے اسپیشل زارا سافٹ وائٹ روز کریم آو شما بناسپتی شما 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 سادہ گڑے خانڈے رہتے ذرا مانا تھا اس تھی وشپگ منٹ دی اس دری دی اس پہ وائنڈ اپ جی دا زمنگا غدی دی مانی ان اسپیشلی زمنگا جی تقریباً من خبر تر کول راضی جی کم یو دلته کیو ماشوم ډیر فریاد کولو وی جی مال دې بالکل سره نه کړ را باندې کبه ها جی تا وی چې مال سره نه کړ دا والی جی بیک پر راضی خان خپل غره والا او موږ دو بالا راضی والی والی بس ته والی کریم باندې مړه تاسو ته کوئی آرام کې نه تاسو کې پرې نه ضروري نن نه روزانه نه کنا بس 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 ختم راضی ها دی باندې څه کې کریم خوري او موږ دوباله ها ټوټي نه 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 سلمہ بس دوله دا ولې بچي او موږ دوباله بس بيبي دا ولې طالب درکو درمې کې دلې بيبي دینه مخکي ها کین جامي شيري راز کینا کین پرې بچي درکو او موږ اوکي جامي شيري درلو کینا پکلا رکھینا کینا کینا ها ها خانجي
داسی لالا لالا نشات زبر بچو دیگه زبر جام شیری مہربانی جام سمر رضی جی رضی جی ہاں دل مرگ گنا جام سمر ہاں بچے تس وے ہٹ سر ہٹ سر دمرا اے دمرا زان وجنی چھ سب دی خیبر ٹی وی نہ لڑم کھا او خدای دے پاکستان وزیر اعظم کا داسی وزیر اعظم سنگ پکار دے ہوری ہاں چہرہ سر اڑی جان سر رضی جی ہاں جی جی ہاں جی بالکل نہیں ساڑھے ہاتھ تھے دا والا بس بس بڑی چیزیں میں نے چار پانچ دن دیے دمرا اشاتا بھی اس کے بچے کے تالے بھی درکڑے کے نا بھی ہاں ہاں اوکے اوکے سوری اشاتا بھی بھی جامی شیر کے نا کے نا کے نا اوکے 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 نا رضی رضی والی جی والی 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 خاموشی کی نا کم زینب شور آواز رہا تب خبر نہ کو بس ادھر گلتا اوکے بس زینب اگر یہ آپ اچھے داروڑا غوڑی لگ روڑا دا والی زینب نا کی نا کی نا کی نا بلا ڈیر کی نا بس بس دار غوڑی لگ غوڑی کی نا خجی اوکے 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 मैडम मैडम राजी राशक राजी के ना किन ओके ओके के ना चेक कगोरा फगी फगी लतीफी खा खाले दर के ना सुशवा तो मैडम जान वाच ने बस शुभना के ना वर्क وقتی مو ویلیو کنا کم مکر یار شابت دکیل رازی تا سلبا تا اوکی دادا دکیل رازی رازی میڈم رشی دلس کرا بات دارا بات رازی رازی دیر بیر بانی دیر شکریہ زاوال رالم جی رالم مغیت رالم جی انشاءاللہ تعالی راول خوځو د خپل ټرافیک وارډن د ایس ایس پی سیب د آی جی پی سیب تاسو ټول ډیر زیات مننه مشکوري ما د ټرافیک وارډن سپیشلی پولیس والا زموږ ډپارټمنټ بادران زل می ان شاء الله تاسو د درې زل راځي به خیر خیر دي زمونږ یونین کونسل چې کومې ممبرانه صاحبانه ینګ پولیټیشن زنانا جنرال کونسل یوت کونسلرز ویلج کونسلر دا چې کوم تشریف راوړل مونږ مشر ډیر کامران حامد چونکی هغه وایي چې تاسو ټول د پارټیسیپیشن خدا مونږ ولیکو سابې د پاره بیا ځ خبره کوم چې دا تاسو نن چې پارټیسیپیشن ګورئ دا تاسو له مونږه د په دلو دلو سامان درکو تاسو یې راکې مونږ وای والی تاسو یې راکې مونږ وای والی راکې والی سابې د پاره ګرانو کتونکو په دې مخام کې زموږ تاسو ته گزارش دی تاسو جینه کمره باندې وکي رول له کمره باندې وکي له ګرو مې باندې وکي سابې د پاره زمونږ تاسو دا یو گزارش دی چې سابې سوشل ان ویلفیر انیشیټیو د دې بانک اکاونټ دا یا ساتي دا ګولالي مشومان چې تاسو تخکاری کایندلی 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 خپل جیب خپل نوړی خپل بچو ته سوچو کوي دا چې زه بار بار دلته ولاړم خدیجی دا خبره خو ټیک کومه کنه دلته نږدې وایسته نه مایک لري خبره ټیک کومه اسلامي ته ټیک خبره کوم چې اپیل چاره پاره کوم زه چې کوم خبره کوم کنه چې داسې خبره نه کومه مهرباني وکړئ خپل جیب کټ کړئ خپل نوړی کټ کړئ خپل هغه کټ کړئ چې راشي خلکو ته سیزو داسې سیزونه دنیا باندې ملاويږي خیبر ټلویزیون سکرین چې سوره پوری ژوندې منګې سم نه یو دا هر څه دې سکرین نه دی چې دا ژوندۍ ان شاء الله یو پروګرام بل پروګرام بل پروګرام بل پروګرام دا سيزونه به ټول زی او راځي ساوی د پاره په دنیا کې چې هر ځای ناشي کایندلی خپل جیبونه تلاش کړئ لاړ شئ بانک اکاونټ ته پوسو کړئ داخله کړئ او په خپل لاس باندې اړین رسید والی او بیا کراس چیک کړئ چې جی دا موږ څه څه کړی سو ساوی یاد ساتئ پولیس ډیپارټمنټ بیا مننه تاسو ممبرانو صاحبانو مننه زنانو د فیملیز منله چې تاسو مله ونی دا غي بخنه خبر ټي وي غوړي ان شاء الله سباله بیا پروگرام د ډیر محترم نیم شاه هغه بس تاسو انکری ز تاسو له باقی د بلنه در کوم بیا ته شیف وروړي ځان سره نور زنانه وروړي بیا راشي هغه خلکو له موقع ور کوي چې څوک واکي د چا په کار دي خیبر ټلویزیون زنده باد زمونږ لبیک ترانسمیشن دا پدې دوا باندې سر تر رسو بلغ الغلا بکماله د کمال خدا مظهر دی کشفت دجا بجماله تاریکو لرا سحر دی حسنت جمیع و خصاله پا اخلاق و منور دے
صلو علیہ وآلہ پاک محبوب درب اکبر دے. لبیک یا رمضان، لبیک یا رمضان، لبیک یا رمضان. جمشید علی خان، فہمید خان او زمنگ د پیخور ټول ټیم ستاسو اجازه غواړي. الله پامان. لبیک یا رمضان، لبیک یا رمضان، لبیک یا رمضان، لبیک یا رمضان، لبیک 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 یا رمضان، لبیک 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 یا رمضان.